الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، سورة الممتحنة. سورة الممتحنة دي بلوم دي سورة الامتحان أو دي سورة المودة، هم ملكي سورة المودة بديك دورو كوغاني دي ديار لس ايتوني دي او دا مدني سورة دي مصحف كش بيت نمبر دي باعتبار نزول يو نبي اكان من نمبر دي. مقصد دا سورة تخليص قلوب المؤمنين من الولاء لغير دين الله تعالى. دا مؤمنان وزرپا كول دا الله نالاوا دا الله دا دين نالاوا دا بل چا دا دوستي دا پارا يا دا دوستينا چه مؤمن با دوستي او دشمني دوانا دا الله دا پارا كي آغا چا سر با دوستي كي چه الله تا نجدي او دا آغا چا سر با دشمني كي چه الله نلري اگر كا غيخ پلوانو كي او دوستي با كي دا الله دا دوست سر اگر كا غا دا بل ملكي اگر كا دا غا جبا بل جبي نو غط موضوع او غط مقصد دي صورت هم دقه دي پا دي صورت باني دا پويدو دا پارا شان نزول دي اولني آيتونو پا دي زن پو كول واري چه دا اولني آيتونو الله ولي نازل کرده دي که مشهور قصه دا او دا قصه دير و محدثين راوري دا امام بخاريم راوري دا امام احمدم راوري دا وغدا چی علی رضی اللہ عنہ وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ز او الزبیر او المقداد رضی اللہ عنہم منگی ولی گلو یو علاقیت و دا پا آغا موقع باندی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارادو کرد چی پا مکہ باندی حملو کی چی کل آگوی اغلو وزمات کو وی منگ تیوی چی تاوسی و علاقی تا ورشی چا غیتا ولیکی گی روض تو خاخ فا این بیها ضعین معها کتاب فخذوه منها التی و خزب تاوستا ملوشی دا غیت سلی و خد تا غبت روالی وی چی کلا منگوللو دا غا علاقی تنو اخذی سلی ملوشی منگو توی چی خد راکی و چی ماسر خسنیشتی اگه انکار کهو چه کلا منگ ویره ولا دمکیم ولا ورکرن اگه خط منگ لراکو اچه منگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لراولو ناگه خط حاطب ابن ابی بلتعا رضی اللہ عنہ چه دا غر صحابی دے گوره بدری دے با بدر کی شرک شے دا در طرف ناگه دا مکی مشرکانو تلی کلیو چه گوره پیغمبر پتاسو حملہ کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا حاطب ما هادا حاطب داری سکری تھی وی یا رسول اللہ خبر دیسی دا چیز پا قریشو کی نیما اصل بلکہ دا غوی سرم ملگرتیاو دا غوی سرم اسیدم پا تکیدم او استاسو سرم چی کم مہاجرین را گری دی نو دوی خوال تا قومون دی نسبون دی دا غیر دلا سباقوی دا دوی دا خپلوانو خیال ساتو او زمان سوک نو چی علت زمان دا خپلوانو خیال ساتلے نو ما تا دا پتو چی اللہ رب العزت بطال فتح در کئی و اللہ خپل پیغمبر چر تیوازی نپری دی اسی هم اللہ تا لفتح در کول خدا خبر ما غوی تا با دیر سو چی دی دلا سباقوی زمان دا دی بچو او دا دی خپلوانو بخیال ساتی وی خیگا نا چی پا دی نی پوشی پا صورت نپوی گئی نو صرف دید پارمی دا کارو کو دید پارمی نید اکڑی چی ما اللہ دا اللہ دا رسول سر خیانت کو پا دی لغزش و خطا کیا گا واقع شیو صحابہ کرام چیرے دا دا گناہونو نا پاک ندی دا زمگا قید دا اگوی نا گناہ کی دیش خو دا نیکیانو پا دی غٹ دریاب کی دا اگوی اگا گناہونا اگا نخ کاری و اگا بخلی شیوی دی بعضو صحابه کرامو لکه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ داوی چی یا رسول اللہ ما پریده چی
د دې نه زه دا سټ وم دې منافق شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نه انه قد شهد بدرا د هو بدر کې شریک شوی دی او لعل الله اطلع الى اهل بدر او لا بدر ولا ترخ كار شيء وتويلوا اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم تاوشي هرسك وما تاسو بخلي نو غدا خيانت نكو دي سي چه نقصان وركي اسلام تا خود اغا پس لكي دا ودا اخفل سوچو چه الله خو اسي مرست دي پیغمبر كي او مسلمانان با کاميابي کاميابي با نو زبا قوي تا خبر ورسوم زما دي خبر بسيب دا فايده شي چه زما د خپلوانو د دوی به هغوی خیال ساتي زما به احسان ور واوړي ځکه چې دی دغه قوم نه نه دی دغه علاقې نه دی اصل خو دا کاري غلط کاري غلط او په دې سره مرتد نه شو ځکه د ارتداد فتوا او د کفر فتوا په چا باندې لګول دا دي چې دا عام عليم كارنا ده زي قرأ عليم يدو عام عليم تاسو دي انتظار كو جي دي عام سڑي كارنا ده عام سڑي كو بردي بخوان ورزي زي ده عام عليم خبره كوما عام عليم هم پا دي كي گوتي نيشي والا جي دي كافر ده دي مرتد ها راسخ چي پا علم كي مضبوط ها ده راسخ پا علم كي مضبوط ني ده قرأ اغد ساتنی ولی كي جده دیر خبری یادی برده یا دول دیر آسان کار ده یا دول آسان کار ده خدا سچی دی یاد کری دی ده پا میدان که تطبیق اول ده دی گران کار ده او مضبوط علم راسخ چه تولی کی آقا علماء چه اگوی قرآن و حدیث بندی جور پوه لیری یا دول خبره نده یا دول خو که دیشی و کم عمر علک راولی وقت دیو مشر علم ندیر سید کلی زیاده او سپینگیر علم تا دوم رسنی یاد سو مجیده تا یادی خبر دا یادولون اولو کوی پلانی علم نی توبا اللہوی دتا پا زرگاو مسئلی یادی دی یادول جدا خبر دا خو بیدا کمی خبری چی دا یادی کلی دی پا دی بندی دی سی پوح لری او کنه دا بلا مسئل دا نو دا شان نزول دا دی اولنو آیتون دی اللہ رب العزت بیا دا سورة نازلكو قول سورة الحشر كي الله دا خبر ذكر كريوا چه كافران دا يوب الملغرتيا كي كافران دا يوب الملغرتيا كي لك منافقان و يهود و دي مؤمنان دا يوب الملغرتيا كي دلتا وس الله وي چه دا كافران خود يوب الملغرتيا كي خود تاسو بقولي دا كافران وسر ملغرتيا نكوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء من سي دشمن زما ودشمن ستاس ودوستان الله دا پار بغیرت کیا و دیتا اوثق عور الایمان وی دا ایمان مضبوط کڑی دا اللہ دا پار دوستی اللہ دا پار دشمنی خب پا دی باری مزان پو کول گواڑی مخی بی ما خبری کڑیم دی چی دا اللہ دا پار دا دوستی و دا اللہ دا پار دا دشمنی سنگ گئی دانی چستا ذہن کس رازی دق بی نا قرآن و حدیث کی دا خبر بمعلوم ہے مخی بی تفصیل شویم چی تلقون إليهم بالمودة تغرزويتا سوغويتا دوستي دوستي خبري بوتن لي وقد كفروا بما جاءكم من الحق أو حال دا تشاغوي كفر كردي باغا سجرا غلدي تاسو تدا حقنا ألا منغا روشتي بدي خبر باني غيرت ربكي راويدي چاگه تاگه حق نمونی کم جی تاو سرده سنگو تر دوستی خبری لیگی بلا یخرجون الرسول و ایاکم او باسی اگوی پیغمبر لرا و تاسو لرا ان تؤمنوا بالله ربکم چی تاسو ایمان لری پا اللہ بندی چی رب دیستاسو
وباسي پیغمبر د مکی نه ویشته رتا شو ویشتي پس ګونه صرف په دې چې تاسو په خپل رب باندې ایمان راوړې دي نو دې سي کارونه به نه کوي ان کنتم خرجتم جهادا فی سبیلی کچرته تاسو راوتلی یی د پاره د جهاد کولو بلار زماکی وابتغاء مرضاتي او دبار دلتولو درزا زمام تسرون اليهم بالموده فتلي جيتا سوغيتا دوستي وانا اعلم بما اخفيتم وما اعلنتم او زخبويغم باغس جيتا سوي بتوي وغجيتا سوي كاركوي ومن يفعله منكم او چاچي وكدا كارستانسنا فقد ضل سواء السبيل نيقينا قمرا شدني غلارنا قانون دا كي خوده شو چام دا كارو كونو ديس شو ددني غلارنا قمرا شو ان يثقفوكم يكونوا لكم اعداء كشرت أمومي دويتا سلرا نكيجي دويستا سدشمنان كافران يا دي الله چه دوي كم جي كتا سوم أمم دويستا سرب دشمني كي انتا سنگ دوستي پیغامات لگي ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء او قدی دوی تاسو تلا سنخ پلو جبی خپلی پا بدئی سرا وودو لو تکفرون او خوخیدو یرمان چی تاسو کافران شی لن تنفعكم ارحامكم ولا اولادكم يوم القیامة هیچ چری فائده بدر نکی تاسو تا خپل ولیانی استاسو او نبچی استاسو پا ورز دا قیامت یعنی کتا سو دا پیغامات دی دا پار لگی چیر بچی دی او مال دی نگره نه دا مال فائده درکی او نه دا بچی درکی قیامت پورس یفصیلو بینکم جدائی برا ولی اللہ پمنستا سکی دی مطلب یو دی سی دایت جوڑی گی چی فائده بدر نکی تا سو تخپل ولیانی ستا سو بچی ستا سو یوم القیامة پا ورز دا قیامت یفصلو بینکم جدائی براولی اللہ پا من ستا سو کسی نیچے من گو بل دی سوی لکی چلن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم هیچ چر فائده بدر نکی تا سو تخپل ولیانی ستا سو او نبچی ستا سو یوم القیامة یفصلو بینکم قیامت پا ورز با فیصلیو کی اللہ ستا سو پا من سکی والله بما تعملون بصير او الله باغ عمل نجتا سويك ويلد كيدي قد كانت لكم اسوة حسنة يقينا اشتتا سلرا نموندتا بداري خيستا في ابراهيم والذين معه فابراهيم عليه السلام كي او باغ كسانو كي جدا غسروا اللوي دا ابراهيم عليه السلام تابيداري وكي دا غدا ملگرو وكي اذ قالوا لقومهم كلچو ياغو يخفل قومتا انا براء منكم يقينا من بزار يستاسنا ومما تعبدون من دون الله او دا غسنا چه بندگی كويتا سسوا دلانا كفرنا بكم انكار كومن استاسنا يعني استرسل دي عبادتنا ودي عقيدية ومذهبنا وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا أو كاردة بمن زمنغو بمن استرسل كي دشمني أو كينا هميشا حتى تؤمنوا بالله وحده تردي بوري تاسو إيمان روري بالله بندي وازي الله ودي سكارو كي سنگا ہوئی دا غیرت خبرہ کرے چی سو پوری ملوان ایمان نی روڑے یوازی نظمگا استاس بمنس کی دشمنی اگر ہمیں شر پر روانے دا ہاں یو خبرہ کی ودہ ابراہیم علیہ السلام تابیداری نکوی الا قول ابراہیم لی ابی مگر وینا دا ابراہیم علیہ السلام خفل پلارتا لأستغفرن لک خام خازب بخنق وعلم تالرا
ودي كي بتابداري نكي. وما أملك لك من الله من شيء أو اختيار نل رمز تال رد الله ندس شيء بلارتي ويها سرب بقر بخنا وقالم نور زما بلاس كيس اختيارات نشتي. ربنا عليك توكلنا اي رب زمن پتا من زان سپار لیدی دا دا ابراهیم علیہ السلام و دا اگر دا ملگر و خبر قوم سره دو مگر تا دشمنی واغستا نو بیزان و سپارو اللہ تا و ایلی کان ابنا او خاستا تا من در گرزو پا بندگی سر و ایلی کل مصیر او خاستا تا در گرزی دل دی پا آخرت کی. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا اي رب زمن مگر زمن امتحان دا پار داغ کسانو چی کافران دی سنگ دی وضاحت ما مخی کڑو وی من امتحان مگر زمن دا کافران دا پار سنگ بلکل سا غلط جواب ہم نیشتے ہیں نا اخوی کافران دو پارا فتنہ مجھوڑا منگ دو کافران دو پارا فتنہ مگرزم دے جواب دی وزاحت دی سیدے گورا دا کافرانو پلاس منگ لعذاب مرا کوا نو منگ بفتنه شو دا غوی دا پارا مخی ما تاسو با دی پوکڑی مو خدا چی سڑای خبری تا سوچ لری اگه پی زر پوش اگه دیسی چی کل دوی منگ لعذابو نرا کئی دا کافران نو دوی پا منگ زورور شو نو دوی با داوی کچر تا دا مسلمانان پا حق وی نو دوی با کمزوری نوی نا غوی با ایمان نرودی دا غوی دا پارا فتنه جوڑا شو اس پیم نئے پو بس او یا اللہ تپ منگ عذاب مراولا زکر که تپ منگ عذاب راولی نوم بدا کافران ویچی دا سنگ دا اللہ دوستان دی چی پا دوی عذابون رایزی اللہ پی راولی بیا با غوی ایمان نرودی. واغفر لنا ربنا وبخنوك من تيرب زمن إنك أنت العزيز الحكيم يقينا تزور وحكمة علي لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة يقينا تأسل رشد باغيك نموند تابداري خيستا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر دبار داغ چاچي وميد لرد الله دورز ورستني یعنی دغه خلق تابیداری کوي د دې ابراهیم علیه السلام او د هغه د ملګرو چې څوک امید لري الله سره د ملاقات او د آخرت د ورځې هر سړی د تابیداری نشي کولی ګوره. ومن یتول فان الله هو الغنی الحمید او څوک چې مخ واړي نو یقینا الله بې حاجت ستایلی شوی دی الله اوس زیری ورکوي ښه مومنانو تا و تیوی کنوی دا کافران سر دوستی مکووسو تا زیر ورکی چی نیجدی وقت که با دا خلق دستاسو چی و سر دشمنی دا اللہ با دا دوی استاسو پا منز کی مینه پیدا کی مانا دا دوی با اسلام ترا ہوگی. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة امید دے چی اللہ با وگرزی پا منز تاسو کی و پا منز داغ کسانو کی چی تاسو ورسر دشمنی کڑی دا داغوی ندوستی او نیجدی وقتی بیدی سوشو مکہ فتح شوا بیشمار خلق اسلام تورننو تو او آغا خپلوان چی پرون دشمنانو نن دوستان شو لیک جواب ما در اکرسی ما خیری ورز دو دی بس بیا بگی سنیشتی او در تویم چو گره در دی مجلس در اطلو در پارا بیا یو کار انتظار کوئی کی دیش را شو کی دیش را نش نویس خبرنا دا ورز دو دیدی که کلک جواب مال را که نو دا جتا سو هم بیداری و ما تمام پتوه لگی جتا سو پر دی دو میشتو که سویر دی نو
د دینه دا فائدې وروته چې مؤمن د الله د دین تابع دی. دغه سړی دی چې کله الله وی د دې دشمن دی زموږ دشمن او چې الله وی ستا دوست دی زموږ دوست. خپل مرزي دلته نه چری چې زه به سوچ کوم او زه به فکر کوم. والله قدير والله قادر دی که څوک وي څنګه کافر به څنګه مسلمان شي نو الله وی زه په دې قادر یم. والله غفور رحيم والله بخون کے مهربان دے. یعنی دوی چی کم کفر تی شوی دے شرک تی شوی دے غبوت اللہ بخ اوز دے کافران دو قسم بیانی گا یو آگا دی چی دا غوی سر احسان تکولش رابطہ و سر ساتلش اخلاق بو سر خیست ساتل ها دا زر دوستی اگا جدا خبر ہے دا اغا کافران دی چی دا غیر حربی دی جنگ نکی تاثر نو دوی سر تعلقاتم ساتلی شی دوی سر احسانم کولی شی یعنی خیگڑا ظلم بپینکی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواک مدینہ کی دا یهودو سیدو دا بعض مشرکانو سیدو اغوی سر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعلقاتو سامان به په خرڅو را خرڅو اغستلې تی دی دی یهودی نه قرض اغسته اوس غره دغه سره غاڼه او کله چې مړ شو او دې سي د بازو یهودیان ول د روټي دعوت ورکړې خوالې ورغلې ځکه مالک سات مخ کې تاسو ته وی چې دا مسلې به د علماو نه زده کې د جذبات خبرې نه دي چې الله وی چې زما دشمن ستاسو دشمن ير کم ځکه چې د کافر ښکار کیږي وجنه ښه لکه چې الله وی دشمن دی صبر بیا دلی دشمنان و اقسام جی یا واقع دا اجتا تسنوی او مسلمانان و دا اگر پا منس کی دا امن معایده دا و صلح دا نو دقین اللہ تا نمنا کئی دا زر دوستی اخو بایو حال کم نیشتی اگر جدا خبرت دا بل کافر چی دے حربی دا دسر با بل کرابی تنساتی نبر دسر خیگڑی کئی ذكي چاقتا سر جنك يكولا ودشمنيك لا يناكم الله نمن كيتا سلر الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين داغ كساننا چه جنك نده كرتا سسرا فدنك كم كافران دي غير حربي ولم يخرجوكم من دياركم او نه ویستلی او نه ویستلی ایت شود کورونو ستاسونا ان تبروهم چه احسانو کیتا شود غوی سرا و تقسطو الیهم او انصافو کیدا غوی سرا ان الله يحب المقسطين یقینا الله من کیدا انصاف کون کو سرا انما ينهاكم الله یقینا من کیتا شودر الله عن الذين قاتلوكم في الدين داغ كساننا چجنكي تاسو سرپ دينكي واخرجوكم من دياركم او باسي تاسو لرا دكورون استاسنا وظاهروا على اخراجكم او مرستكي استاسو پا وستو باندي ان تولوهم دا دين تاسو دوستيو كي داغوي سرا لدينا اللہ تاسو منکی ومن يتولهم او چاچی دوستی اکڑ داغوی سر فاولائک هم الظالمون نو دغکسان هم دوی ظالمان دی اس دا زنانو مسئلہ بینی گی کمی زنانا چی حجرتو کی او دا مسلمانانو خوال راشی دا غوی مسئلہ بینی ذکر چی صلح حدیبیہ کی دا شرط لکلے شیعو دا کافران و مسلمانان و منس کی چی کم سڑے کافران ہوئی زمان دا طرف نستاس و خوال درشن و منگتا بے واپس راکوئی او دا اللہ حکمت تا گورا و کار تا گورا چی دا زنانو تذکرے بکی و نکڑا چی دا زنانو بسکی گی آیا زنانه بم دیسی او کنه دغه ټکی د اغوی نه پاتې شو په دې کې بعض زنانه اغوی هجرت کو او رالی مدینې ته مسلمانانی شوي
ناغوی دا آغا زینا مطالبی شروع کردی چی زنانا واپس کئی دکه چی معایده شیو اللہ دا ایتون نازل کر صلح که دا زنانو خبره نده شیو دقشان لیکلی شیو علا اللہ یأتیک مننا رجلون رجلون تکی بکیو که زمانگ نسوک سڑیم در آگئی هر سڑی جد نو سڑی ویلی خزای نده ذکر کرد اللہ طریقو ہوا چو سکو الواری یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والو اذا جاءکم المؤمنات کل چی درشی تاسو تا مؤمنی خزی مهاجرات ہجرت کون کی فامتحنون نو امتحانو کی پدوی امتحانو کی پدوی یعنی دوی معلوماتو کی تپوسو کی صد پار را گری سبل صد پار خونی را گری کنچ آئے رشتیا خبر دے چی دوی دا اللہ دا پارا ہجرت کردے دا مطلب جا امتحان پی راولے زکر دیتا سورت الممتحن ہوئے او دیتا سورت الامتحان ہوئے اگر نارینو دا پارا دا مسئلہ نشتی چی نارینو ہجرتو کی رائشی نو دا دی امتحان والے ہوئے زکر چی نارینو با جہاد کی پا ظاہر ہے کہ با دی سڑو سرائی ہجرت تا سختی با تیرے نو دا کافی دی دی دا پارا در اگر امتحان دا پارا پا دی کی پتہ لے کی او زنان دا پارا خدا نشتی نو زکر دا گوی اللہ وی معلوماتو کی اللہ اعلم بی ایمانہن اللہ خپو دے پا ایمان دا گوی اما نا دا چی دن نسلی زرکی اگر بنا اللہ پوا دے تا سو صرف ظاہری معلوماتو کی فَإِنْ عَلِمْتُمُهُنَّ مُؤْمِنَات نو کچر تا پتو لگی دا تاسو تا چی دوی مؤمنی دی فلا ترجعوهن الى الكفار نو مواپس کوی دوی کافرانو تا لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم ندی دا زنان حلال اغوی دا پارا او ناغوی حلال دی زنانو لرا و آتوهم ما انفقو او ورکی کافرو تا غمال چی خرج کرده اغوی یعنی که اگوی مطالبه که دا اگه مال چی پا دی زنانو باندی کما خرچه کردی دا نو اگه اولا ورک دا گوی اگوی سر صلح شوی دا دیسی کپر باره که خبر روانه دا گیلتا صلح داوست نو بیا اولا مال ورکی که اگوی مطالبه که چی دی خزی لمنگ دورا مهر ورک کرده و منگ دا کرده دا کرده مال ورک ولا جناح علیکم ان تنکحون او گناہ نشتی پتا سبان دی جتا سنکاو کئی ددغ زنان او سر اذا آتیتموهن اوجورهن کل چتا سورکی اگوی تا مہر نداغوی مہر با پورا پورا ورکوی عدت با تیری گی بیا با اگین بعد وہ سر نکاہ کوئی نکاہ کیا وہ مہر ورکوی طریقہ دا ولا تمسکو بعصم الكوافر او مساتی نکاہنا دکافر خزو ادینا کمی خزی مستثنہ جی اہل کتاب من کسی بسیویلی دی پورا قرآن کی دکی قرآن کو پورا تیر مسئلہ بہن شئی ہو دا چید اہل کتاب دا خزو سر نکاہ کی اچی بہن شئی ہو کافیری خزی دا غین علاوہ چی سمر دی دا و مسلمان دا دن سر نساتی او کل چی دا اتنازل شو نو دیر و صحاب کرام سر کافیری خزی وی ناغوی اگر پری خودی توری وَسْأَلُوا مَا أَنفَقُتُمْ او غوالی اگر مالونا چی خرکڑی تاسو یعنی کچر تا دا مسلمانانو نیو خز کافیر شی اولاد شی دا کافیرانو خوات نو ایتا سخپل مال تی غختی شید کافران نجیر من گره دمرا مال لگو لی دمرا محرون مور کردی زمان مال واپس راک وَلِيَسْأَلُوا مَا أَنفَقُوا وَدِ غَارِ دَغَ كَافِرَانَ غَ مَالُونَ چَاقُوِ خَرْجِ کردی ذَلِكُمْ حُكُمُ اللَّهِ دَا فَيْسَلَ دَا اللَّهِ دَا يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فَيْسَلَ كَيْبَ مِنْ سْتَاسُكِ وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ او کچر تا پاتی جی استاسون سمال دا بی بیان استاسون کافرانو تا
كچر تستاسو مال كافرانو تباتش او اغوي ندر كي فعاقبتم بيانا براش استاسو فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا نورك يا كسانو تا چه تلي دي خزي دا غوي پشان دا هغا چه غوي خرچه کري دا معنى دا دا بيانا براش استاسو دي دو وزاحتو ندي يعني استاسو خز العالم مسلمانانو استاسو نخزي ما يعني استاسو يو خز كافر و يا دوا يا دري كافر شو لاد كافرانو خوانا وتختيت وش بتاش شو دغوينا مطالبه ده سكوي تخفل حق او غوينا دركي ندري دو طريقي لو كان نمبر راشي استاسو نمبر راشي سنگا كچرت دا غوي طرف نو سوق مسلماني شي ودي خوراغلي نغويم د مال مطالبه كي نو بس مي ور كي ولدا داغي په بدل کی شو او دویم دا کبه تاسو چې ته جهاد کو یا غزا مکړه او دغه کافر دل مخې لرالو او د دوی نه غنیمت واغستو یا کافران که هر دغه یو که نور کافران او غنیمت مو واغستو نو په غنیمت کې برخه هغه کسانو لور کوي هغه کم چې خپل حق مطالبه کوي مسلمانان چې کم دي هغوی له دغوی هغه حق ورکوي واتقوا الله ويريقي دلانا الذي أنتم به مؤمنون تتاسو باغبا دي إيمان لرن كيي يا أيها النبي أي نبي إذا جاءك المؤمنات كلت راشتات مؤمن خزي يبايعنك بيعت كي تاسرا وده زنانو ده بيعت تذكره كي ده دوين الله بيعت پا دقه سو خبر واغا سو ده كمي جبو ذكر كي او پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدوی سر بيعت پا خبر واغا سو صحيح بخاري كي روایت تي عائشة رضي الله عنها وي چه زنانه بده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوال رالي بيعت بيت آغا سو ناغا بوت دقه خبر وكد كمي چه الله ده آيت كي ذكر كده نو فمن أقر عيشوي فمن أقر بهذا الشرط من المؤمنات لخزو كي جبتشا دا شرط أمنو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوتي قد بايعتك ما تاسر بيعتك كلاما دا بيوتا بخبرو سروي أو بيوي بالامي دي قسمي چي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لاس أغد زنانه دا لاس سر پر بيعت كي نيا لگه در تاكي سلي چي بيعت كي لاس ملاوي لاس پا لاس كي ورکي أغوي سرو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وخبرو باندې خبر ختمه ول زکه یو حدیث کې راځي امام ترمذی م راوړل دی امام احمد چې امیمه بنت رقیقه هغه وی وزاغه زنانو کومه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کو وفاخذ علینا ما فی القران نو په دقه خبرو را سره بیعت کو کمی چې قران کې دی وی بیا ته موی چې یا رسول الله الا تصافحنا یا رسول الله موږ سره به ګلاس ملاو کګن وما تويج إني والله لا أصافح النساء زيد بردو خوزر لسول نبي له إنما قولي لامرأة واحدة كقولي لمئة امرأة زيد جي إيه خيز تخبروكم لك دا جي لسلو دا بارش ولا سول ما سول ملاو تبو جولت مشت نبيعات تقوي سرا پا دي طريقة شئو أو پا دي خبرو شئو لا يشركن بال ألا على ألا يشركن بالله شيئا فدي خبر شدوهبا برخداران نجوري دا لا سرس شيء ولا يسرقن ونبغلاكي ولا يزنين ونبزناكي ولا يقتلن أولادهم أو نبوجن بچخفل دي كي دن دام رازي دا بچي بالكل بندول هميشه دا پارا دام دو بچو قتل اول دي او دغشان حمل چه ساپا کیا چولی شوی یو وقت پی تیر شوی یو غزای کول قصدن عمدن نو دام پا دی که دن نرازی بچو و جلو کی ولا یعتین بی بوحتان او نبرات لل کی پا بوحتان سرا یفترینهو چی جوڑی بین عیدین و ارجلین فمنز دخبلو لا سنو اخبلو اخبوكي ده دي يوم معنى دادا
چې دا کومه چې ده د قله دا واضحه یعنی بهتانونه به په چا باندې نه لګوي بېدلیله خبرې به اکثر دا ښځې ګورې بهتانونه لګوي دي ښځو کې دا مرض د سړو په نسبت ډېر دی بله دا چې معنی ده چې دوی به خاوند ته د هغه بچي نسبت نه کوي کوم چې د خاوند نه دی چې هغه ماشوم دی زیږولی د خپو او د لاسونو په منځ کې بین ایدیهن و ارجلهن دا مطلب دی خپو لاسونو منځ کې د هغه ماشوم د دې په خېټه کې او هغه د دې د خاوند نه و ځکه چې زینه یې کړې وه نو بیا دې د دې بچي نسبت خاوند ته نه کوي ولا یعصینک فی معروف او نافرمانی به نه کوي ستا په نیکۍ کې دې کې ټوله مسله راټوله کړه ټوله خبره وشو چې ستا نافرمانی به نه کوي فبايعهن واستغفر لهن الله نبيعتك دوي سرا وبخنا غوال دوي لرد اللانا إن الله غفور رحيم يقينا الله بخنك مهربان دي يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تتولوا قوما غضب الله عليهم دوستي مكوي داغ قوم سرا چی غضب کرده دی اللہ پا غوی باندی سوک دی دا یهود دی قد یئسو من الاخر یقیننا غوینا امید دی دا آخرتنا کما یئس الكفار من اصحاب القبور لکا سرنگا چینا امید دی کافران دا قبرون والونا دا دی پا تفسیر کی دو قول دی یو دا كما يئس الكفار الأحياء من قراباتهم الذين في القبور ويشي دا يهود چدي دا آخرتنا ديس منكر دي لك سنت كافران دا قبرون والنا نومي دي دكشان دا يهوديان دا آخرتنا نومي دي او كباس بكي بخلوية سي بخلوية لك سنت كما يئس الكفار لك سنجي كافران نا امید دي ده دغ مرونا كم چه پا قبرونا كي برات دي چه دوی در رپاس دونا نا امید دي زكي چاقوی پا دوين پر رپاس دا نماني يو دا قول لدوين دا دي وزاحت دي سي دي كما يئس الكفار من اصحاب القبور لك سنجي چه اغ كافران نا امید شد الله در رحمتنا او در جنتنا كم شي قبرونو كي براتي دي ولي اخبل اخبل انجامي ولي نونا اميد شو ده سورة باولا كي الله منا كده وجي زما دشمن او خبل دشمن ندوس ما جوڑا وي اخيرا كي داغ دشمنانو يو قسم جو ذكر كو چا اغا سوك دي اغا يهود دي داغينا بعد دي سورة الصف سورة الصف ديكي ده لفظ ده صف راغل ازيك ديت الصف لكي ديت سورة الحواريين اموي او ديت سورة عيسى هم لكي فديكي دورو كوغاني دي سوار لس ايتون دي ده مدني سورة تي مصحف كي يوش بيتا نازل دو باعتبار سر يوصل نها فديكي مؤمنانو لتيزي وركول دي چې د الله د دین مرسته کوي او د الله په لار کې جهاد وکړي بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض پاکی وی اللہ لرا غسج باسمانون کی دی و غسج بزمک کی دی و هو العزیز الحکیم و غزور ورحکمت والده یا ایوها الذین آمنوا ایمان والو لما تقولون ما لا تفعلون ولو ای آغا خبری چنیک وی بعضو خلقو داد مطالبی کولی چیره دا جیهاد دا احکام رالی و دا جیهاد دا مسئلی رالی سن اشنا مذہبو کی نو چی کل دا جیهاد دا احکام او مسئلی اللہ راولی گری یو پاگوی بانی دا خوانه لگی دی
بیا به کله بانی او کله پټیدو کله سن الله وی ولا خبرې کوي چې به کولای نشي نو پدې کې دنه دغه خلک هم رالو پدې کې دنه منافقان هم رالو چې هغه دروغجن دي او پدې کې هر خبره دنه رالو د ځان صفتونه کول هغه خبر رادول چې هغه یې کړي نه دي هغه پکې هم دنه رالو یاره مونږ دعا کړي دو مونږ د الله ولې هغه خبرې بیانوي چې هغه تاسو کړي نه دي په دې کې دنه د لوز خلاف ورزي مراله ته چا سره لوز وکي که نه یاره دې سي به کوم او بیا یې نه کوې نو لم تقولون ما لا تفعلون ولې هغه خبرې کوو چې بیا پې عمل نه کوو مؤمن چې دی دی قول او فعل مؤمن قول او فعل وینا او عمل عمل د وینا نه مخکې کیږي او وینا یې د عمل نه مخکې کیږي دا د منافقانو کار دی صرف خبرې کول صرف قصې بیانول میدان کې به عملی کار کې هدي سره الله رب العزت تعالی مقام او شان او عزت درکوي چې کله ستا سره وینا مي او کله تا سره عمل ومي صرف په تشو ویناګانو باندې څه کوي خبرې کول خو ډېر اسان کار دی خبرو خو برته داسې میلاو شي بس چې شپږو ګنټې مسلسل کړه ته خپلې قصې وکړي هم نه ستړی کېږي او چې اخره کې وګوري هغه تشه هوا وي تشه هوا هېڅ پکې نه نو مؤمن چې دی د قول او فعل خبره کې بیا به سر ته رسي عمل به پې کوې او هغه خبره کوو چې عمل دې پې کړې کبر مقت عند الله لوی دی په غوسه کې پنیز د الله ان تقولوا ما لا تفعلون دا کار چې وایي تاسو هغه خبرې چې نه کوئ دا کار ګورئ د الله پنیز د غوسې حقدار دی الله پې ډېر غوسه کېږي چې تاسو وایي هغه څه چې عمل پې نه کوئ ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا يقينا الله مينه کوي دا هغه کسانو سره چې جنگ کوي پلار داغه کې صف تړون کې کأنهم بنیان مرصوص گویا کې دوی آبادی ده مضبوطه کړې شوی مخکې خبره ذکر شو تیر شوي صورت کې چې د الله د دشمنانو سره به دشمني کی نو په دې دشمنۍ کې جنگ هم راتلی شي چې هغې ته جهاد ویلی کېږي دې سیم راځي بعضو روایتونو کې چې صحابه کرامو دا تپوس کړی و چې یا رسول الله د الله کم عمل ډیر خوښ دی چې مونږ ته بیان کړی وی نو الله ورته دا خبره بیان کړه چې د الله دا عمل خوښ دی او دا خلک یې خوښ دي جهاد یې خوښ دی او هغه مجاهدین یې خوښ دي چې هغوی د الله په لار کې صف تړون کې وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِ او کله چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم یا قوم زما لم تؤذونني ولی تکلیف راکوئ ما ته وقد تعلمون انی رسول الله الیکم او حال دا چې پوهیږئ تاسو چې یقینا زه رسول د الله یم تاسو ته هغوی به تنګه و ډیر او ځکه حدیث کې راځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی رحمت اللہ علی موسی لقد اوذی بی اکثر من هذا فالصبر دا اللہ رحم دی او دا اللہ رحمت دی پا موسی علیہ السلام بانی ما تا جی کم تکلیفون را کڑی شیو دی دین زیاد اگتا ور کڑی شیو او غصبر کڑا فلما زاغو ازاغ اللہ قلوبه نو هر کل چا گوی کاغشو نو کاغکرل اللہ زلون دا گوی څه چې ته کې د قشم به سره کېږي هغوی د الله د دین نه کاږه شو رب العالمین د هغوی زړونه کاږه کړو او دا سزا ګوره صرف د هغوی دپاره نه دا د الله طریقه ده ګورې ښه چې کله هم د الله د دین نه کږېدي الله دې کږي الله ګورې په چا زور زبردستي نه کوي چې ما و تا به په زور دې جومات ته راولي او په زور به دې عبادت ته راولي او په زور به درس ته راولي مه راځه الله زما استاد عبادت ته ضرورت لري چې به وتا په زور موږ ته خبره بیان کړه چې طریقه د کامیابۍ دا ده
او دار تم بيان کړي چې طریقه د تاوانه غدات مستقبل مرزي لږی سکه. والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله هدايتنا كي قومنا فرمانو تا. واذ قال عيسى ابن مريم او كل شيء عيسى زويد مريم يا بني اسرائيل اي بني اسرائيل اني رسول الله اليكم يقينا رسول ده الله يمتاسو تا مصدقا تصديق كون كيم لما بين يدي من التوراه ده هغا كتاب شمخك زمان دي شتورات تي ومبشرا او زيري وركون كيم برسول فيو رسول باندي ياتي من بعدي جرازيب ورست زمانا اسمه احمد نم داغا احمد دي او زكا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو حديث كي وي چيزا دخبل بلار ابراهيم عليه السلام اغا دعايم دعوة ابي ابراهيم وبشرى عيسى د ابراهيم عليه السلام دعا کوم ذکر و چې کله کعبه جوړوله چې الله دوی کې پیغمبر راولي او یې زه د عیسی علیه السلام هغه زیری یم نو هغه زیری ورکړو. او موږ سره مخکې آیتونه تیر شو سورة الاعراف کې چې الله د پیغمبر په باره کې وایي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل آغا پیغمبر چی ردوی پا توراة و پا انجیل کی باس راغ لیتی او دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو نم چلی آغا احمد دے. فلما جاءهم بالبینات نو هر کل چی راغ دغا پیغمبر دوی تا پخکار دلیلون سر سوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قالوا اوی دوی هذا سحر مبین دا جادو خکار دی یعنی پا کتابونو کی تذکره ده او چکل راغی نو بیوت جادووی. ومن اظلم ممن افترا علی الله الكذب او سوک دے لوی ظالم دا آغا چانا چی جوڑی پا اللہ بندی دروغ دغا پا اللہ دروغ جوڑول دی کن چی حق تسوی جادووی. وهو يدعى الى الاسلام او دے راب بللے کی گی اسلام تا یعنی دعوتو تا اسلام تا کی گئے او دے پا اللہ دروغ جوڑے. واللہ لا يهدي القوم الظالمين او اللہ ہدایت نکی قوم ظالمانو تا يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والی دوی چی ملکی رنا دا اللہ پا خلوخ پلو سرا پا پوکو سرا. واللہ متم نوره او اللہ پورا کون کے درنا خپلی دے ولو کرها الكافرون اگر کبدی گنی کافران واللہ بے پورا کئی. هو الذي أرسل رسوله بالهدى خاص الله غزاته چراوی لگو پیغمبر خپل په هدایت سره ودین الحق او په دین حق باندې دي سایتونه مخکې تیر شوی سوره توبه کې ليظهره على الدين كله لدي د پاره چې غالب وي کی په دینونو ټولو باندې ولو كره المشركون اگر کبدي غني مشرکان وسلم مؤمنان ته یو کامیاب تجارت خي او کچر تلتا یو مالدار سڑی رایش یو تاستا چگو ویجز تجارت خیم بایی که پیسی گٹی نو ٹول بمندی وائی چی دا بگر ایسی تجارتی دلتا تجارت تا تخی رب العالمین چی بایی که تاوان نشتی. یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والو هل ادلکم علی تجارا ای او خیم تاسو تا دیسی تجارت تنجیکم من عذاب علیم چه خلاص با کتاب سو دا عذاب دردناک نا دا اللہ ویخا ویو خیمت دیسی تجارت دا تجارت داری کو نخو ستا دا توجو را لولو دا پارتا تاولوی تجارت تاو خیمت چه دی روان آیت تا گوک کی دی. تؤمنون باللہ و رسوله ایمان براوڑی تا سو پا اللہ باندی و پا رسول دا آغا باندی و تجاہدون فی سبیل اللہ او جهاد بکوی پلار دا اللہ کی بی اموالکم و انفسکم پا مالون اخفلو سرا او پا نفسون اخفلو سرا ذالکم خیر لکم دا غورد تاسو لرا ان کنتم تعلمون کتاسو پوئی گئی یغفر لکم ذنوبکم گرسدر کیا اللہ دیتا اس وقت کیا یغفر لکم ذنوبکم او با بخیتاسو تا گناون استاسو و یدخلکم جنات او داخل با کتاسو لرا جنتونو تا
تجري من تحتها الأنهار جبيجي بلاند داغين ولي ومساكن طيبة في جنات عدن أو كورون دو سيدو مزيدارو تا فجنتون دا هميشوالي دي تولى تسنة نباسي دي جنت دا جنت چي ذكر كده كده كورون رانلو نبي دا خيست كورون پا دي ذكر كده جدا ذكر چي پا جهاد كي دا مجاهدينونا اكثر دا خبل دنیا دا كورون پاتي كي ما الله وي چي راقی پا بدلك بدلا خيست كورون پا جنت كي در كوم ذلك الفوز العظيم دا كاميابي لو يده وأخرى تحبونها بل نعمتي شيخ وخويتا سوى غيلا راغب مدركي كرا نعمتي راد نكو ويوبل نعمتهم دي غيرتا سوى خوي دير نصر من الله وفتح قريب مرستد الله لترفنا او فتح نيجدي الله بتاسو لفتح مدركي او استاسو مرستد بمكي كرا دا دنياوي نعمتي دا او دينا مخي جكم ذكر شو دا آخرت نعمتونی آخرت در دنیا نمخ کی ذکر کو ذکر چی دا مجاہد او دا مؤمن دا اغا نظر اغا پا آخرت بندی دنیا نمخ کی نورست وصر اللہ اغلا دنیا مولور کی فاصل مقصد دا اغا آخرت گتری و بشیر المؤمنین او زیر ورک مؤمنانو تا وصل اللہ مؤمنانو تا نصیحت کی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو كونوا أنصار الله شيء مدد كونكي أمرست كونكي دا الله دا الدين دا الله معنى دا كما قال عيسى بن مريم لك سرنجتي ويلو عيسى زويد مريم حواريين تا يعني مخلص ملقروت هذه تفسير سورة العمران كتير شوي من أنصاري إلى الله سوق دي ماسر أمرست كونكي دا پار دا نجدی که دو اللہ تا الاللہ یو دا مطلب تی یو دا چی من انصاری ذاہبا الاللہ اللہ پس اتلو کی با زمان مرست سوکو کی قال الحواریون اوی مخلص ملگرو نحن انصار اللہ من مرست کون کیو دا دین دا اللہ فآمن الطائفة من بنی اسرائیل نو ایمان روڑو یوی ڈلی دا بنی اسرائیلونا چی دا سوک تی حواریین سوک تی نصارا و کفر الطائف و کفرو کو بلی ڈلی دا سوک تی یہود او یا بعض علماؤی چی دا خپلو کی نصارا وران شو بعضو پا عیسیٰ علیہ السلام بانی اقشان ایمان روڑو سنگ چی تی اللہ مختلے چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بندے دے و دا اللہ پیغمبر چی دو ایمان رو اکوفر سنگو کوئی نور اڈلو گلتا ہوڑی رڈلی جوڑی شوی نو چاوی چی اللہ زوی دے چاوی چی الہ دے چا سوی چا سوی فا ایدنا الذین آمنوا علی عدوهم نو مضبوط کرل منگ آغا کسان چی ایمان روڑیو پا دشمنانو دا غوی باندے فا اصبحو ظاہرین نو وگرزی دل دوی غالبا غالبو گرزی دل سنگ یو مان دادا چی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راو لے گو نو دید اللہ سے اگوی غالب بشو سن غالب بشو دا اخو جدا اخو بل تفصیل توشی کمو اگوی چی کمی خبری کولی ام اکا خبری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردی نو حجتی مضبوط نشو نو ضرور نشو ورسی دی بھو دا سورت پاولا کی اللہ رب العزت دا خبر ذکر کردے ہو چھے دا اللہ مجاہدین او صف کے ولاد مجاہدین خوخی ناخر اکیم دا خبرو شو یجاہدون و تجاہدون فی سبیل اللہ بی اموالکم و انفسکم دا غین بعد دے سورت الجمعہ الجمعہ نخا الجمعہ دی صورت کہ اللہ رب العزت احسانات بین کردی چی با دی امت باندی کردی چی نو ذکر و توی چی دا گمراہی نزان وساتی او دا یہود مشابہت مکوی
يولس آياتنا دي دا مدني سورة تي او دا نازل دو پا اعتبار سرا يوصل لسم سورة تي پا سورة الصف کی دا تجارت باشه او دا آغا تجارت آغا دینی تجارت تي او اللہ ترغیب ورکڑا پس سورة الجمعہ کی دنیاوی تجارتون ذکر شوی دی چی دا تجارتون تا سکر دا اللہ دا دین نوان اڑای چرت او پس سورة الجمعہ کی دو رکو گانی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض فاکیوی اللہ لر اغس چی پاسمانونو کی دی او اغس چی پزمک کی دی الملک باچا دی القدوس دیر پاک دی العزيز الحكيم زور ورده حكمة والده هو الذي بعث في الأميين رسولا خاص الله غزاته چراويلگو فأمپلوكي رسول داغوين رسولا منهم رسول داغوين أمپلونا مراد عرب دي أمپلونا مراد عرب دي زكي جدوي سر آسماني كتاب نو او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باس کیږي نو د عربو باس کیږي بیا د قریشو خصوصا نو علماوی چې لا ذکرهم لا ينفي من عداهم د دوی تذکره کول مطلب دا نه چې دا نور مؤمنان نه دي دا احسان د الله په ټولو باندې دی د پیغمبر در لېږلو خو په دوی احسان ډیر زیات دی ولې پا دوی کی دے تا سو دیتی سوچ نہیں کوئی گا یعنی چا پا قوم کیو عجبو کیو عربو کیو کیا نو پا دوی احسان بے دیر زیاد سنے جگہ چی دوی قوم کی را گئے سنگ چی پخانی پیغمبران اکثر عجبو کی را گئے لی دی نو دے پا عربو کی را دی پیغمبر کارون ذکر کی چی مخ کے تفصیل بار بار ذکر شئے دے یتلو علیہم آیاتی ہی الولی با پدوی بندی آیتون داغا ویزکیہم او پاکی بدوی لرا ویعلیمهم الكتاب والحکمہ او خودن با کئی دوی تا دا کتاب و دا سنت دا حدیثونو وین کانو من قبل لفی ضلال مبین او اگر کوو دوی مخ کے پا گمراہی کارکی وآخرين منهم أو پنورو کسانو کی عمر علی گلے دے منهم چی دا دوی ندی لما يلحقو بهم چی لا ندی یوزے شوی دا دوی سرا دا دین اس مراد عجم دی یا دا غوق دا خلقو نالاو چی سمر روان دی ورست کمخ کی پزلک دارا شی چی ارد خو جو اللہ بدا پیغمبر سب عربو تر علی گلے نزکو چی سب دک خبر اوکل فی الامیین نوز دیزی که دا خبر را لیچا اللہ طولو تلے گلے جا خواہ ندی یوزی شوی دا صحابہ کرام سر لما یلحقو بهم دا مانشو یعنی نور و خلقو دا پاریم لے گلے دے چا غویلا دا دوی سر ندی یوزی شوی چا او روست دی او بعض علماء ہوئی چی ندی یوزی شوی دوی سر مرتبہ کی اغوی دا صحابہ کرام مرتبی تا نیشی رسے دے او روست عرب راتون کم نیشی رسے دے دا مطلب شو فیو حدیث کی رازی دی سی امام بخاری را وڑے دی ابو حریر رضی اللہ عنہ چی منگی اوپیر ناسو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر نو دا سورت الجمعہ دا سورت نازل شو هو آخرین منهم لما یلحقو بهم چی کل دا ایتویل شنو صحابہ کرامو یا رسول اللہ دا سوک تی دری پیری دی تا پوسو شو نو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سر خواہ کی ناسو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل لاس پاگی کی خود ویلو کان الایمان عند الثریا لنا له رجال من هاولا کدا ایمان بر دی ستورو کی گنا نو پا دوی پا قومونو کی دی سلیشتی چی برا بورو خیجی دی ایمان دا پارا او حاصل بگی نو اشارم دی خلکو تا دی عجمو تا چی اللہ دا پیغمبر دی طولو کی لے گلے دی وہو ال عزيز الحكيم وغلا زرور حكمة والده ذلك فضل الله دا فضل دا الله دي يؤتيه من يشاء وركي تالر چي والله ذو الفضل العظيم او الله خاون دا فضل لوي دي
مثل الذين حملوا التوراة مثال داغ كسانو چې بار کړی شوی او په هغوی باندې تورات په دې پسې د یهودو خبره ولیکئ ځکه چې یهودو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیغمبري نه منله وی دې څنګه په عربو کې دی نو الله وی چې ذلک فضل الله دا خو فضل د الله دی نو اوس د دغه یهودو قمقلتوب بیانوي چې ای قمقلانو ستاسو په دې تورات کې ولې دې پیغمبر تذکره نشته خو حقیقت دا دی چې دوی تورات باندې عمل کړی نه دی کم چې دغه وخت یهودیان دي مثال دغه کسانو چې بار کړی شوی دی په هغوی باندې تورات بار کړی شوی دی معنی ذمهواري د عمل ورته سپارلی شوی وه دا نه چې الله ورته ویلو چې تورات په خپله اوږه ګرځوئ دې څه ورته ویلو عمل پرې کوئ ثم لم یحملوها بیا یې پورته نه کړو دغه کتاب هغوی اوچت نه کړو زمواري وانا غستا يا زمواري سرت وانا رسولا كمثل الحمار يحمل أسفارا فشان ده مثال ده خر ده چه پورتكي كتابونه فخر بانده ته سمر كتابونه كي ده اوڑي هو پوئي گي پنا ده شان دوی عمل ونکو نسا فائده ولا ورنکره چه دوی خلقو توي پا منگ تورات نازل شوه عمل خوبتا سو ونکو ده گور اصل كي منگ تنسيات ته بكي چه ده يهودو پیخي بنکوه گورا چی علم دا اللہ نے یریگی نو پرون آیت تیر شو چی اللہ پا دی طول خلقو کی علماء اوچت کردی جی او چی کل علم دا اللہ نے نیریگی نو دا اللہ دین شاہ تا گزار کی نو اللہ مثال بیدا خر سر آور کئی چی کل عمل ونکی بلکہ خر تی غوری خر وز دوینا غوری دا ولی زکا چی خر خوب دا سر پوہ ندے با دی کتاب کسی جی او دوی پوه دی او ځان یې ننګاره کړی دی یهودو ته پته نه وه د تورات نو ځان یې داسې کړی لکه موږ چې نه یو پوه نو دوی ښه شو که خر خر دې ښه شو بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله بد دی مثال د قوم د هغه کسانو چې دروغجنې وګڼل آیتونه د الله والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته یهودو به ډېرې غټې غټې ویلې خپل ځان صفتونه به یې کول الله په امتحان راوستو قل ورته ووایه یا ایها الذین هادو ای هغه کسانو چې یهودیان یی ان زعمتم که ګمان کوئ تاسو خبره ټوله د ګمان د یقین خو نه ده انکم اولیاء لله چې تاسو دوستان د الله یې سوا تاسو دوستان د الله یې من دون الناس سوا د نورو خلکو نه یعنی هغوی به وي د نورو خلکو کې هیڅوک د الله دوستان نشته صرف موږ یو فتمنوا الموت نو ارزو کوي د مرګ څه مطلب د ارزو کوي د مرګ مرګ وغواړئ په څه طریقې سره تفصیل موږ ذکر کړی سوره بقره کې مباهله به وکړي بارک الله فيك چې څوک دروغجن یا الله مرګ پرې راوله ان کنتم صادقین که چرته یې تاسو رښتینې ولا یتمنونه ابدا او دوی به ارزو د مرګ ونه کړي هیڅ چرې بما قدمت ایدیهم په سبب د هغه عملونو چې لیږلي دي لاسونو د دوی والله علیم بالظالمین او الله پوه دی په ظالمانو باندې قل اوایا ان الموت الذي تفرون من يقينا اغا مرگ چی تیخ تا کوئی تا سو داغنا سور بقره کی تیر شیو چی دا پا جون بانی دیر حرسناک خلق چی و غوالی چی زر کال عمر و تا ملاو شو زکر ما تا اس تا بار باروی چی آل تا پوشی چی روان ورزو کی پوئی گئی لکم مرگ نجی تا سو تختی فا انہو ملاقیکم نو یقینا اغا ملاوی دون که دستا سو سر هر ذکی چیئے ثم تردون الى عالم الغیب والشهادہ بیا با واپس کرے شیطاسو آغا ذات تا چی پوہ دے پہر پٹا اخکار باندی چی پوہ دے مانستاسو عملونو نا خبر دے نو تاسو سر بسکی حساب کتاب بکی فینبئوکم بما کنتم تعملون بس خبر بدر کتاسو تا پا آغا عملونو چی تاسو اکوئی اس مؤمنانو تا دے جمعی دا ورز احکام بیانی یو سړی به چې مناسبت سره خبره د یهودو روانه وه او بیا به سره جمعې خبره شروع شوه
نو داغي وجدا دا چې يهود تم الله اختيار ور کړو نو غوي د پتي ورز غورا کړه نصاراو دي تور ورز غورا کړه دوانو دلی گمراه شو الله مسلمانانو ته د جمعه ورز نصیب کړه او دا حدیث کې راغلی صحیح بخاری کې دا حدیث ده فالناس لنا فيه تبع اليهود غدا والنصارى بعد غد نو خلق بكي زمان تابيري يعني بمان بسيري جمع مخي راشي بيا بسي افتدى خالي بيا اتوار اصل كي الله باقوي بان دا ورز الله اقوي لم جمع ور کرده و پیغمبر صلى الله عليه وسلم فاختلفوا فيه نا اقوي بكي اختلافو فهدان الله له الله زمان بنسيب کرده إذا جمعي دا منزي وصو أحكام وصر بينيكي يوصو طولنا أي دا پار بيا بوزكي چه من كم درسونا كريدي دا بلوغ المرام وعمدة الأحكام ومشكات ألتا طول مسائل بين شويت يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة كلت أوازو كريشي دا پار دا منزي دا ورزي دا جمعي فاسعوا إلى ذكر الله نتاديو كي ذكر دا اللات خود بيتا وذروا البيع او بريدي خرسول اغستل بعض مديني والا با په یو علاقه کې چې هغې ته بقیع الزبیر ویل کیږي هلته به د جمعې د اذان نه وروسته هم سامانونه خرڅول یو الله د ایتونه راولېږي دلته یو څو اهمې مسلې غوږو ته کولی او که یوه الله ټولو مؤمنانو ته ویلي چې د جمعې د منځه اذان واورئ نو منزل ازي خطبه اوریدو لزي د دین مستثنا صرف څوک دي زنانه دي ماشومانان دي مسافر باندې جمعې موز لازم نه دي او مرې غلام او یا سخ بیمار چې راتلی نشي دې تفصیل بیا تاسو هلته واورئ نور خو دا پکې نشتی چې بانډو والا نه او کلیو والا نه او خار والا به وي يا أيها الذين آمنوا ده باندو كي جوسي كده إيمان ولا ندي ها دي كان أو بدا شرطنا نا قرآن كشتنا حديث كي چه داغي دو پارا داري چه التبا حدود دالا نافذي كي أو نائي بي أو دم بي أو شاخيل بي أو پتن سس شرطنا ولا يخو دي أو قصابي بي ألا بدا جميع منز كي هر چی که دا شرطون را پورا کول دا زن لگران کار شو تبا گور او گرزه تب اوزو که دا خلق پا کشتی طول کن عمر بن خطاب رضی اللہ عن خپلو کسانو تا خط دی کلو انجمعو حیثو کنتم کم زکی چی ای دا جوی منز کوئی هر چی که دا جوی منز کوئی چی عام حکم دا یایو الذین آمن بلا مسلا چی کل آوازو کلیش نو دا دین مراد دویم اذان دی دویم اذان دی چې کله امام په منبر باندې کینی سلامو کې کی په منبر کینی دغه ټیم کې چې کوم اذان کیږي دینه مراد دا اذان دی هغه اولنی اذان دی نه دی مراد د دې اذان نه بعد به یې څه شوه هغه حرام شو او دغه اذان دا امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ زیاد کرو دا اولنی دا غید اللہ صد بوش صحیح بخاری کی دا روایت تا چکل خلق دیر شو چکل خلق دیر شو بعض خلق کوئی وی دوی دا لیدیس عثمان رضی اللہ عنہ تبیدتی وی چا بیتا بیداتی وی لی او چا ویلی چی دا عمل بیدات دا سی خلق متنفر کول جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویتا سودا خلفای راشدین و طریقہ راونیس ها خب باز علماء رائے دادا سلفیان و علماء کی چی وس اغا حالات نیشتی اغا ضرورت نیشتی زکی چا وقت کی سپیکری نوی خلق نخبری دو گڑی نوی وس خلق خبری گی او ازان چی دی یو سپیکر کی موشی آواز طولو تا رسی بلکہ لگے نمخ کی چاہتا گڑی ٹنگ ٹنگ کی چاہتا موبیل کڑنگ کڑنگ کی ناگی تو اس ضرورت ہوئی نیشتی نو بس دقی یو اذان کافی دے نو خبر کوئی سبت ہے نا دکھنا اگو وی دو عثمان بن عفان دا عمل صحیح دے خوچی آگشان حالات جوڑ شی
بل طرف ته بعض علما وایي چې نه هیڅ خبره نه ده، عمل دې پې کېږي، هغه یو طریقه جوړه کړې دا هم صحیح ده. نو یو بل پسې دې بدې ردي نه وایي. کوم علما چې وایي چې اوس ورته ضرورت نشتي، د هغوم یو نه قوي نظر دی مضبوط، یعنې خبره یې ګوره درې نورو نه داسې مضبوطه معلومیږي چې وایي ورې چې هغه وایي صحیح ده، عثمان رضی الله عنه دا طریقه صحیح ده، په دې به عمل کوو، خو چې هغه شان حالات خوشي کنه او هغه شان حالات نشتي. او اصل دا دی چې منځه دپاره څو اذانۍ یو دی او بل هغه بازار کې وه. بله مسله بیا هغه علما دا هم ذکر کړې ده چې زورا علاقه زورا چې کوم بازار و هلته به اذان کړه. الغرض په هغه ټیم کې ورته ضرورت و، نو که ضرورت ورته وایي دغه علما وایي که ضرورت یو صحیح ده کوي، که ضرورت نه وي دغه یو اذان کافي دی. بل طرف ته علما وایي چې نه عمل پرې کوه، دا د عثمان رضی الله عنه سنت دی، نو عمل پرې کولی شي، دې ته څوک بدعت نه وایي. ښه داسې دا بعض چې نور صاحب په لاس ور نه شي بیا په خلکو باندې بهتانونه لګي. بله مسله فسعو تادی وکړي، دلته له تادی نه مراد ګورې منډې نه دي. ښه فسعو معنا اهتمام وکړي، کوشش وکړي. دینی دی ویلی چی منڈی ہوئی زکر چی حدیث کی من را گری دا اذا اتیتم الصلاة فمشو وعلیکم بسکینہ، منزل چی رزی نو منڈی مو آئی پس سکینہ تو پہ اتمنان سر رازی تیر اللہ قوال روان. او پری دی سودا گیری، ہر قسم سودا گیری اغسطل خر سود، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، دا غور دا تاسو لرا کتاسو پوئے گئی. فا اذا قضیت الصلاة بس کل چی ادا کریشی موز، فانتشروا في الارض نخوار شي پزمکه کی، وابتغوا من فضل الله اول توي د فضل د الله نه بیا زیګر زیزان لري زقله توي کنه وکله منزنا بعد. ها او بل ادب یاد کا، واذكروا الله كثيرا ويا دو يا الله ډير، اشاره دي تدیره پر وګړه ويدا سينه پرې زګټلو کې نظیر نشو الله. بلا فائدہ اللہ وی رزق گٹلو کی ما یاد ہوئی، علماء وی معنی دا آداب کی پٹا معنی پرتر چی ما یاد ہوئی رزق زمان پلاس کی دا نوزی بدل پرا خدر کم. بازو رو اکثر رو یعنی عجیب دا دا عجیب دا اسی دا جملہ گو رہے دا سوچ دا دا کم رب نا چی رزق واری دا غصر تعلقات نبرابری خو رزق تے واری، رزق چا بلاس کی دا اللہ. نیو سڑے ہوئی جی اللہ ستا احکام منل دا گا زمان پاتی دی، دینداری زمان پاتی دا، او رزق برا کے او سم دیر برا کے او برکتی برا کے او بے با دعاگانو نسترے کی، فذو دعا ان عریض دا پلنی پلنی دعاگانی بک، نو تو سر رابیت مضبوط ہے کہ ہر صد آگا پلاس کی دی او بے بیغمش بیغمش بے سوائم ما ما بلوز دی ملگرو تی بازو صلفونا نقل دی چا اللہ تا بے لاسو چت کرو پا جڑا بشو وی یا اللہ تا تا پتا دنو بس تک دعا بے اکر یا اللہ تا تا پتا دن ما اللہ خبر دے بغیر دنی تو تسو خو تو سا سفرا بیتا مضبوط اک لعلکم تفلحون دی دا پاری چی کامیاب شی دنیا و آخرت کی. و ادارة او تجارة او کلچی وینی دوی تجارت او لهو یا تماشا انفضوا الیها واؤڑی آغیتا و ترکوک قائما و پریدی تال رو لار. دا آیت آگا ٹیم کے نازل شئو پس صحیح مسلم کیم دا روایت شتی و پا نور کتابونو کیم شتی پس صحیح بخاری کیم شتی امام احمد امروڑے چی صحابہ کرام خدبی تناسو او دی کی مدینی تا قافلہ را لے چھے غلے را وڑے و مدینہ کی دیسے قہت ہونتا کرا غلے غلے نوا او دا شام نا چھے دینو غلے را لے چھے کل دا غلے را لے دا شام ننو پا دی کی شور شو چھے را مدینی تا چھے غلے را رسید لے داو پلانی را ولی گلو پلانی چی دحیاء ابن خلیفو تولی کی اگر تجارت تا پر دا قافل را وستو
فدي کې شور شغرم شو صحابه کرام منډې کړې لړو غلی پسې صرف دولس کسان پاتې شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نو الله دا آیت نازل کړو چې ته پرېښو دې ولاړو دوی لاړو دلته زړه ته دا سوال لدی چې یاره صحابه کرام څنګه لاړو او دا هغوی خو الله دومره صفتونه کړي دي چې دا دیسې او دا دغه او دا دا نو دلته یو دوه خبرې یادې کړه دو خبری ما اول توستوی چی صحابه کرام انسانانو او دا گناه نا پاک ندی یو دا خبری آده انسانانو او الوگا پا غویم راتلا رزقت دا غویم زورتو او بلا مسلا بلا دی سر اشکال بلکن ختمی بعض روایتونو که دا مسلا دی سر اغلی دا لکه امام ابو داود پا کتاب المراسیل که دا روایت راوڑه چی مخ کی طریقه دیسی ہو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با دا جمعی خدبا دا منزن بعد کو لمنز بے مخ کی کو سنگ چی دا اختر منزو نو دا خدبی او ریده لازم نو کچاوا او ریده سیده کچاوا نو ریده ہم سا خبراند نو زکر صحابه کرام پاسی گو دا دین بعد بیا مسئلہ دیسی شو چی خدبا دا منزن مخ کی شو چی وردرالی نو بیا بے لازم آوری نو سا اشکال بگی نیشتی الحمدللہ صحابه کرام دیر اوچت خلقو بلا مسئلہ دینا دارا ہوا تھا چی سنت طریقہ دارا چی دا اختر خطبہ با دا جمعی خطبہ با پا ولارا کھے و ترکوکا او تے پریخو دی قائمہ ولار خطبی پا ولارا کیی خا فائدہ پا کی دائی چی دے خلق اینی او خلق دے اینی نو اثر کئی بیا قل ورتوایا ما عند اللہ حقا سچی دا اللہ سر دی خیر من اللہ و من التجارہ غور دی دا تماشو او دا تجارتنا واللہ خیر الرازقین او اللہ غور دی دا رزق ورکون کنا دا سورت پا اولا کی دا اللہ شان بیان شو آخر کم دا اللہ صفت بیان شو چی اللہ غور رزق ورکون کے دے سورت المنافقون سورة المنافقون لدي بلهم دي سورة إذا جاءك المنافقون يولس آيتنا دورو كوغاني أو مدني سورة دريش بيت دي مصحف كي نازل دو بيتبار سر يوصل سلورم دي مقصد دي سورة واضحة دي دي نمنا چي الله بكي منافقان شرمي ودا غوي منافقت راحكارا كي دي دا پارا چي اي مسلمانانو دي قسم خيون ونزان ها؟ زان وساتي يقول هذا سورة الجمعة آخرة كده مؤمنان وحال ده پیغمبر سره بيان شو وز ده منافقان وحال ده پیغمبر سره بياني كي چه دوئي سكي او ده ياده كي چه كلهم الله ده يهود ونصارى وخبره كي ده منافقان وكي ده مشرکان وكي ده سب ده پاره نكي چه ما وطاوور وصب مزيتي والو ده پاره كي چه زان ده خيوننا وساتي بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون كلت راشي تات منافقان قالوا ويغوي إن نشهد قوائك ومن إنك لرسول الله يقين أنت خامخا رسول الله من قوائك وجي تسخو إذا لا فيغمبراني اللي رالي غري والله يعلم انك لرسول او الله بويجي شي يقين انت خامخا رسول داغي نو دا خبره قال الله يجي يقيني دا قال الله تبارك وتعالى داغي بيغمبري خو دوی دروغ وي نو دوی رشتاني اجرك يتصدق نشتي زكي جابو يجي من قويك ونشهد الله يقوينا كي دروغ وي نو دا خبر السيد اجتلى الله بيغمبري خو دوی نمني اجتلى الله بيغمبري والله يشهد ان المنافقين لكاذبون او الله قوي وركي يقينا منافقان خام خادر وجندي اتخذوا ايمانهم جنه ديني ولدي قسمون اخبل دال فدي قسمون سرزان بچكي دغ زيكين پیغمبر تقسمو خور جو يقيني جل الله پیغمبر وتداي وتدب فصدوا عن سبيل الله نو خلق منا كيد لاري دالانا دي قسمون دلاس خلق بدوكشي كان إنهم ساء ما كانوا يعملون يقينا دوي بد هاغ عملون جي دوي يكي
ذلك دا پا دي وجه بأنهم آمنوا چه دوی ایمان را وڑو ثم كفروا بي كفروكو فطبع على قلوبهم نو مهر اوالشو پزرونو دا دوی بانده ذكرت في إيمان بس كفر كذا، فهم لا يفقهون ندين بويك، وإذا رأيتهم أو كلت يوين تدوي لرا تعجبك أجسامهم تعجبك بعد شيء تال رب بدنونا تدوي، قستخ استخلوك، قط قط بدنونا، ذكرت سب سخت بنيشتينا، بي سي دي أو دنيا داو أو ده مسلمانو لا سلجة بغني ما تونا رالو دوي ببكيم غرم غرم كيدو. اغوی با پی بدنون چی دے ٹوٹے ٹوٹے شیو او دی بروغ رمت والاو اگرد بدنون دا پیڑ پیڑ سٹونا زکر چی نعمتونو کی پاتی شیو نو بدنون اتا پا تعجب کیا چی عبداللہ بن عبی بارک رازی انتہائی خیست سڑو دنگ سڑو گٹ نو اللہ چی تعجبو کا اجسامهم و ای یقولو تسمع لقولهم او که دوی خبری کی تبا غوگی دی خبرو دا دوی تا یعنی تبا مجبور شی ولی چالاک تی که انهم خوشب مسنده گویا که دوی لرگی دی تکیکڑی شیوی تکیکڑی شیوی آغی لرگو تا ہوئی چی دا کار نی دد لرگی دی خراب لرگی دی تا کور کی غاڑی تا ودر ولی دی دڑے لگولی دی دیوال تا دوی دی تاگا لرگو پشان تی اللہ حکم یعنی سا خیر پا کی نیشتی ہاں نقصان نیشتی زینی ولی دی نور سا خیر پا کی نیشتی و دا لرگی چی کور کی پراتی دا سا پا کار رازی اسی پراتی دی یو کار دے گو رہے بہر نکتون کی وطا خوشحالی گی را خوشحالی گی وی لرگی دا نپراتی دی دیر و دا حقیقت نی خبر نو بہر نی چی بسو کر آگے نوے منافقانو دا حال نکنے دے خبر یا مسلمانان اکثر منافقان نہیں پیجئے ناغوی با گمان کوئی چیئے رزمان کسان سے دی وہ دیر شید وہ حد تا چیتو زر کسان نو گو تی دریس ہوتی واپس رہے نو لرگے دے ظاہر ہے کہ توہر لرگے کور کے پروتا ہوگا دا کار ندی نو دا خبیسان ام دا قشان دی صرف زیر اکڑے ام دا کار خلق ندی یحسبون کل صیحت علیہ گمان کئی دا ہری چگی پزام باندی فارون دا دی تفصیل ما ذکر کرد چی رب بس دقا دے جو دقا دے یعنی چی آواز برا گئی چی آیت نازل شو آوی که زمان بارکی دے که دے جیہاد مسئلہ برا لے یو دیبان بیر را لے عرضی که بیری دو هم العدو هم دوی دشمنان دی فحذرهم نزان وسط دوینا قاتلهم اللہ تبادی کی دوی اللہ انا یعفکون کم طرف تارا ولیکی و اذا قیل لهم تعالو او کل چیوی لشی دوی تراشی دا دید پار پا یو قصہ زان پوہ کئی دا حجرت پا پینزم کال دا شعبان پا میاش کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو غزا تتلو چاگی تا بنو المسترق غزا ویلے کی او پا آغازی کی ویفک ساعا رجل من المهاجرین رجل من الانصار مهاجرینو کی اسرلی را پاسی دو انصارو کی اسرلی لے سپیڑا ورکڑا خبرو کی وران شو دے انساری انسارو تاوازو کو مہاجرینو مہاجری دی مہاجرینو تو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما بالو دعو الجاہلیہ دعوها فا انہا منتنا بیاد جاہلیت خبری ہوئی شروع شوئی فریدی دا بدبوی خبری دی دا قوم پرستی و دا تعصب پرستی نو آگا ٹیم کہ عبداللہ بن عبی سوئے وی ما تاسو طویلی نو چی پدی خلکو خرچے مکوئی پدی پیغمبر خرچے مکوئی نن دا پسی طول لاجمه شو که نا اگه دیخو انسارو قبیله سر دیدن نو ایده دوی دیسی مثال لی چه سم من کلبک یا اکل خپل سپی سورب که بیا پتا بندی املک مولیازو بللہ صحابه کرامو تا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دوی تا دا سپو نسبتو کو زید رضی اللہ عنہ لار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی روی غواری چی کل روخ تا عبداللہ بن عبی قسم خور چی ما خونه دیوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زید توی گواہان وی گواہان کو محصر نیشت پا دی خبری سرا غریب دیر زیاد خپش لیکن جدا خبر چلی دا چی زید دزان نا خبر او کر اللہ دا ایتون نازل کرو او دا زید تصدیق او کو زید رشتہ وی لیدوی دا خبر کرد نبیاء بازو پکی عبداللہ بن عبی تووی ویلار شد پیغمبر نا بخن و وار خبر دیر بدا کرد
او دیم ویلو وی چې کزه مدینه ته لاړم زه عزتمن نو دغه ذلیل به تیزه وباسم پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادو نو هغه وی زه بخنو له نه ځم پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې تاسو خو به یو ورځ ماته وایي چې ده ته سجده ولګوه زه به ته بیا سجده لګوم وإذا قيل لهم أو كلت أولي شدويتا تعالوا راشي يستغفر لكم رسول الله شبخنوا غواري تاسل رسول الله لووا رؤوسهم تاوكي سرون أخبل ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون أو إني بتدوي لرا شي أوري بفديس حالكي شدوي زان لوي غنونكي سواء عليهم برابر دبدوي باندي استغفرت لهم چې ته بخنه غواړي دوی لرا ام لم تستغفر لهم او که بخنه نه غواړي دوی لرا لن يغفر الله لهم هیڅ چېرې بخنه نه کوي الله دوی ته ان الله لا يهدي القوم الفاسقين یقینا الله هدایت نه کوي قوم نافرمانو ته هم الذين يقولون دا هغه کسان دي چې وایي دوی لا تنفقوا على من عند رسول الله خرچه مه کوئ په هغه چا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا د رسول د الله سره دي حتى ينفضوا ترديش خواربه شده دنا داو تدوي دا عبد الله بن ابي وي خرچه پدي صحابه کرامو بندکی پدي مهاجرینو دیم دک پیسو ته نستی کدا پیسی بندي شو د ټول تخت او سړی چې څنګه ای دي سی په نورو باندې ګومان کی او نن سبام ګره د دې دینی طبقې مبارک اکثر د دې دینه دا خبره کوي ها دا مړو ټوله د پیسو خبره ته پیسی بندي کا دلته په خپل دې دغه شی کنه نو دې دا مطلب چې بس هر سړی د پیسو د پاره لګیا دی او منافق ته منافقت نو دوی په خپل منافقان دي نو د دوی دا مطلب دی چې د صحابه کرامو د پیغمبر سره منافقت کوي پیسو ته ناست دي الله وی ولله خزائن السماوات والارض او خاص الله لرا خزانې د اسمانونو او د ځمکې دي ولكن المنافقين لا يفقهون مگر منافقان نه پوهیږي رزق خدای الله لاس کې دی يقولون ويدوي لئن رجعنا إلى المدينة كشرت وابش من مدينيتا ليخرجن الأعز منها الأذل نخام خوباس بيزة من داغين زليل لرا ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين أو خاس الله لريزته أو رسول داغل لرا ومؤمنان لرا ولكن المنافقين لا يعلمون مگر منافقان نفويه إزت خده طول دا الله او دی ویزه عزتمن منافق وی او سبحان الله یو روایت کې راځي بعضو آثارو کې چې عبدالله ابن عبدالله ابن ابی ابن ابی د دې عبدالله ابن ابی زو عبدالله هغه صحابي و د هغه نوم هم عبدالله و پلار نوم هم عبدالله و هغه د مدینې په دې دروازه باندې ودرېدو ننوتو چې کوم ځای و واستل سیفه د خپل تورې راغستې و او داخلك داسي تيريدو فلما جاء ابوه عبد الله كليش بلار راغ عبد الله ندي زيو توي وراءك شاتش دنا بن رازي دي توي الله دا بار دوستي ودشمني منغا منغا بچيت دا بنزري شو ولا بي خفكي او مزق ولداكي جي خاون خزي تنسيت نيشي كوي داوي بي خفكي جي پراٹھنه پخاي ها پخلی بیانک دا زمونږ دینی غیرت دی نو هغه پلار ته وایي شاته شه نو هغه ورته وایي زویه ما لکه وایي لږ تبا شي تاله سي چل وشو وایي په الله مې د قسم وي د هغه وخته پورې به په دیزې باندې نه وړي چې څو پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت نه یې کړی تا ته چې تا ته پته ولګي چې څوک عزتمند دی او څوک ذلیل دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را عبداللہ بن ابی پسی ورمن ڈکڑے وی نمی پریدی مدینی تا دن نازوی و تووی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ ما منع کڑے چی سو پوری تا سو اجازت نہیں کڑے زینے پرید ما رسول اللہ علیہ وسلم ہوتی زی لار دیش یا رسول اللہ جی تا سو اجازت کوئی نو لار دیشی گینے دی زمان اخفم دن دنی شوئے خواہ دی چی لیتا پتہ لگے دلے چی زلیل سوک تو عزت من سوک نو پتہ ہو لگے دخکارش چې کله هغه عزتمن اجازت ورکو نو هغه ذلیله څه شو هغه ورننوتو
ولكن المنافقين لا يعلمون مگر منافقان نبوي يا أيها الذين آمنوا اي إيمان والو لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله غافل دينك تاسو لرا مالون استاسو أو نبچي استاسو دياد دالانا دا دي دا پارا دا نصيحتو گو چه دا منافقان چه منافقت کی پراتدیم دا دي بچو دا مالونو دراست الله وی دا سینا چې دا بچی او مالونه تاسو د الله د ذکر نه د الله د دین نه غافله کی دي سی ونه شي ګوره و من يفعل ذلك او چا چې اوکو دا کار فاولائک هم الخاسرون نو دا کسان هم دوی تاوان والدي و انفقوا او خرچو کی مما رزقناكم دا هغه سنه چې درکړي دي موږ تاسو ته من قبل ان ياتي احدكم الموت مخکې د دېنه چې راشي یو تن ستاسو ته مرګ موږ ډډه څه ته لګولي یوې میخې ته هغه به د مرګ نه بعد موږ بجلالولی کېږي میخه بلالی کېده که نه که هغه د کروړاو جیدا دي تا سره که هغه د لکاوي خو قیصه به ټوله په یو میخه کې راټولېږي بس هم د مرګ نه بعد که د بچو طبیعت برابر و سوری برابر و یو میخه بدله حلاله کې نور قیصه ختمه ده الله وایي د مرګ نه مخکې ولګوه د ځان دپاره یې ولګوه د ځان نه هوښیاران جوړ کړي د بچي څه پته لګي تا پسې یو مال لګوي که نه بلګي ته یې ولګوه ویې ګوره په خپل ژوند کې او چې بیا ته مړې که هغوی لګوي او که نه یې لګوي تا کار کړی دی تا پسې به ثواب در روان فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب نويب اي رب زما ولي نرستكي مال رترنيتي نجدي بوري يلا لك وخرا كوي ولي سكي فأصدق نزب صدقوكم وأكون من الصالحين وشمبدني كانونا علماء دلتا دا خبر لكي چه دي كس دبل عبادت ارمان نده کرده خا دي ندي ويلي چه ما واپس كزه پلانې کوم عبادت کوم پلانې عبادت کوم زه پلانې وزه صدقې ورکوم ځکه چې ده ته په دغه ټیم کې د صدقو ناشنا ثواب ښکاره شو د ولیدو موږ خو نه دیدلی نو چې د ولیدو نه ارمان یې وکړو چې یاره ما دا صدقې وکړې د الله په دین کې مې ولګول خو داسې نشي کېدی ولن یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها او هېڅ چېرې نه رسته کوي الله هېڅ نفس لره کله چې راشي نیټه د هغې والله خبیر بما تعملون او الله خبردار دی په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ د سورت په اوله کې و چې الله د دې خبرې ګواهي کوي چې منافقان دروغجن دي اخر کې وایي چې الله پوه دی ستاسو په عملونو نو دا گواهی پا دیو کرده زکی چه اللہ پا طولو خبر چه دا غینا بعد دی سورت التغابن دی کی دا کافرانو دا غبن او دا تاوان تذکره شویده کم چی با دا قیامت پا روز رخ کاره کی او دا اللہ قدرت او توحید پا کی بیان شویده اتلس آیتون دی مدنی سورت تی او بعض علماء مکی و تمویلی دی مشهور ده چې مدنی ده سلور شپیت نمبر صورت ده باعتبار نزول یو سل ات نمبر ده گوره دی دوانو صورتونو که ده چه صورت المنافقون او صورت التغابن دی دوانو که ده انفاق مسئله بیان شوی ده چه مال ولگوی او پا دی دوانو که دا مسئله بین شوی دا چی دا مال او دا بچو دا فتنی نا زن وسط حفاظتو که اخبر نو مسئله دوانو که یو روانت او پا دی صورت که صورت التغابن که دو رکو گانی دی بسم الله الرحمن الرحیم یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی وی اللہ لرا هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي له الملک خاص هغه لره بادشاهي ده وله الحمد او خاص هغه لره ستاینه ده وهو على كل شيء قدير او هغه په هر شي باندې قادر دی هو الذي خلقكم
خاص الله غزات تي چې پیدا کړی یې تاسو فمنكم كافر ومنكم مؤمن نو باس تاسو نه کافر دي او باس تاسو نه مؤمن دي او الله دې غوښتي وا الله غوښتي وا چې کافر دي مي مؤمن دي مي امتحان روان دي والله بما تعملون بصير او الله پاک عملون چې تاسو یې کوي لیدون کې دي پته ده وته چې څوک کافر دي څوک مؤمن دي هر څه یې خلق السماوات والارض بالحق پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه په حق سره وصوركم او شكل در کرده تاسو تا فأحسن صوركم نو خيست کرده شكلون استاسو وإليه المصير او خاص قطع ورگر زيدل دي يعلم ما في السماوات والأرض پوئيه باغسة جي پاسمانون و پزمكة كي دي نو زكا خوا قطع ورگر زيدل دي گل او غب حساب كي ويعلم ما تسرون وما تعلنون او پوئيه باغسة چی تاسو پټوي او پاغه سچ تاسو ښکارا کوي والله عليم بذات الصدور او الله په دې په خبرو د سینو باندې الم ياتكم نبأ الذين كفروا من قبل اي ندي راغلي تاسو ته خبر دا کسانو چې کفر کړي د مخکې د دینه د دې خبرونه انکار کړي د الله د دین نه انکار کړي د الله د وحي نه انکار کړي تاسو ته ولې دا خبر ندي راغلي فذاقوا وبال امرهم نوسك لاغوي سزا دكار داغوي ولهم عذاب اليم وغوي لرا عذاب درداك دي ولي عذاب دي ذلك دا بدي وجا بانه كانت تاتيهم رسلهم بالبينات بدي وجا چي بيشك اغوي ترتلل پیغمبران داغوي پخكار دليلونو سره فقالوا نو يا غوي ابشر يهدوننا اي بندگان دي چي لار خي منتا ان انسانان دي زمن پشان فكفروا نكفروا وكو وتولوا او مخي واړو واستغنى الله او بے پروايي ښکار کړه الله چاغوي مخ واړو نو الله تزن سکو بے پروا کو والله غني حميد او الله بے حاجت دي استایلې شوی دي زعم الذين كفروا گمان کوي کافران الذي يبعثوا چه هچر بدوی را پور تا نکڑی شی کلا قیامت در دوی گماند او پوخانو کافرانو کم بازو چا غوی دا قیسی کری قل ورتوایا بلا و ربی ولینا قسم می دی پا رب زما لتبعثن خام خاتا سبرا پور تکڑی کی گئی ثم لتنبعن بما عملتم بیا با خبر در کرے کی گی تاسو تا پا آغا عملونو چی تاسو کری تی وذالک علی اللہ یسیر او دا کار پا اللہ باندی آسان تی اللہ تا اس گران ندی نوزک اللہ دعوت ورکی فآمنو باللہ ورسوله بس ایمان روڑی پا اللہ و پا رسول دا آغا والنور اللذی انزلنا او پا آغا رنا چرا لگلی دا منگ سرنا دا وقرآن وحی گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نور دے باعتبار صفت یعنی اغم رناو ہدایت و باعتبار ذات اغی انسان بشر واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پا آغا عملون چتاسو اکوی خبردار دے یوم یجمعکم لیوم الجمع پا آغا ورد چی جمع با کتاسو ورز دا جمع کولو تا گورا مخ کیوی ایمان روڑی نو دا دی ایمان بیا پتا علتا ہوئی لگی آخرت کی او مخ کیوئی چا اللہ پا عرص پوہ دے نو دا قیامت پر روز برات عرص راہ کار کی پا کم ورز چا خلق برا جمع شید را جمع کی دو ورز دیتا یوم الجمع وی قیامت تا دکا جی طول ببا گرا جمع کی سورت حود کی تیر شکن ذالک یوم مجموع له الناس دا دیسا ورز دا چا خلق بوتا طول را جمع شیوی سورة واقعة كبرون تيرش قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم أولني وآخرني طول بدقي ورزي تراجم الشيء ذلك يوم التغاب دا ورز دا نقصان دا خكار كيدو دا يوم التغاب وتولكي أو دا قيامت يورز عبد الله قيامت دا ورزي بنمونو كي ونم دي عبد الله بن عباس او غبن باسل کی تاوان تاوی
نو جنتیان با جهنمیان پا تاوان کی وروا چه او گتا با دا جنتیانو پا نصیب شی بلا دا چی پا دا غورز با دا جهنمیانو غبن چی کم اگوی دا زان سر کرد دا غبر اخکارش کم تاوان چی اگوی ترسید لی ومن یؤمن بالله او چاچی ایمان رولو پا اللہ باندی ویعمل صالحا او عملی کنیک يكفر عنه سيئاته وبرجي داغنا قناونا داغا ويدخله جنات أو داخل بيكي جنتونتا تجري من تحتها الأنهار تبييق بلاند داغين ولي خالدين فيها أبدا هميشة بيباغيك هميشة ذلك الفوز العظيم دا كاميابي لو يدا دا أغدي تبداغ ورزي قتلي دا تاوان والا چه غبن وصر شوه ده والذين كفروا وكذبوا بآياتنا او اغا کسان چه كفر کرده ده او دروغجن گنی آياتنا زمن اولئك اصحاب النار دا کسان وور والدی خالدين فيها هميشه بای پاغی کی وبئس المصير او بد زید ورگر زیدو کافرانو بدا خبر کولا ویده سنگ مسلمانان پا حق دی او پا دوی بندی مصیبتون رازی اللوی ما اصاب من مصیبت الا بإذن اللہ نرسی کی حس مصیبت مگر پا حکم دا اللہ سر تسلی دی کے برطا دا ہر مصیبت چی رازی دا پا حکم دا اللہ یعنی پا تقدیر کی دا اللہ دا طرفنا لیکل شوئے دے ومن یؤمن باللہ او چاچی ایمان روڑو پا اللہ باندی یهد قلبہو ہدایت بوکی زرد دتا دلتا علماوی ویمان دلتا دادا هر مصیبت تا چاہ دا طرف نلے دا اللہ دا طرف نا او دا چاہ چی پا دی خبر ایمانو چی دا اللہ دا طرف نلے نو اللہ با دا دزرت ہدایتو کی یعنی دا تا با صبر نصیب کی دا چاہ چی پا تقدیر بانی مضبوط ایمانی اللہ دا غزرت صبر نصیب کی او زکر حدیث کی رازی چی عجبا للمؤمن لا یقضی الله له قضاء إلا كان خيرا له هر فيصلة الله مؤمن ده پروك خير ده كسخت راشي صبر كي يو خير ده كرهت راشي شكر ده كي يو خير ده والله بكل شيء عليم او الله پهر شبان ده پوه ده اذكورا ده مؤمنان يو بلا نخز ذكر كي یو دا چی دوی پا اللہ ایمان دے نزرونو تے ہدایت شوئے دے نو بل دا چی دوی دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر منی او بل دا چی پا مصیبتونو کے اللہ و دا اللہ دا رسول منا اللہ بدی دی مصیبتون نو بس و اطیع اللہ و اطیع الرسول او تابداری کوئی دا اللہ و تابداری کوئی دا رسول فا انتا ولیتم نکچر تا وگر زیدی تاسو نمني فإنما على رسولنا البلاغ المبين نيقينا ببيغمبر زمن رسول كاردي بس الله لا إله إلا هو الله نشتي حق دار دا بندگي سوا دا غنى دا خبر بيغمبر برسي نزكي دي خبري تذكير وكرا ودا هر بيغمبر بيان كرده وعلى الله فليتوكل المؤمنون أو خاص بالله بان دي ديزان وسباري مؤمنان مصیبتون برازی کرن نو تزان اس پار بچا پا اللہ بانجی اس یو امتحان ذکر کئی او قسم قسم حالات برازی مصیبتون امتحانون خود دنیا کی رازی کرن نو یو امتحان دے اگر دا بچی او مال دا اگر امتحان دے او بازو روایتونو کی رازی او آثارو کی چے مکہ کے بعض خلقو اگوی دے ہجرت ارادہ کرے ہو ابن ابی حاتم دا اثر روڑے عبداللہ بن عباس اسلام قبول کو بے اگوی من ہجرت کو نو دے خزو او بچو ہجرت تا پرین خودو زے سباب الارشو زبی آئے او خز چو تا وخان دی او چی ایمانی کمزور ہے غریب یا واپش نو اگوی پاتی شو تردی چی دیر لیڈ شو رست چاگوی رالو نو مومنانو دیر اجرون گٹلیو جہادونے کڑیو دا اللہ دینی ازدہ کڑیو دیر مخی تلیو صحابہ کرام کم چی مدینہ کیو
نو دوی به اراده وکړه چې دی بچول او دی ښځو له سزا ورکړي، نو الله دا ایتونه راولېږل. او دا به لږ په توجه سره واورئ. ها یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان من ازواجکم و اولادکم، یقینا بعض د ښځو ستاسونه او د بچو ستاسونه عدو لکم، دشمنان دي ستاسو، فاحذروهم، نو ځان وساتئ د هغوی نه. بچو کې او ښځو کې ستاسو دشمنان دي. خو دلته وګوره مینې ووي، بعض ټول نه، دینداره به کیم دیسې ښځې او دیسې بچی مې چې ستا دپاره د دیندارۍ سبب یې الله وګرځئ. خو هغه لږ دي، څنګه چې موږ خواوشا کې اینو، پته نشي که تاسو نور صحیح نه یې، هغه جدا خبره. خو زه چې خواوشا کې صحیح نه مه، نو کم یو ډېر دي، دا چې بېدینۍ ته دې راکاږي دا ډېر دي. نو ستا دشمنان شو که دشمنۍ، دا مطلب نه یې چې ټوپک یې راخیستی په تا ډز کې، بس دا مطلب دی چې دیسې ښځه خو موږ نه دي لیدلې چې ډز کې. نه، دشمنۍ تا سره دا ده چې ته د الله د دین نه لرې کړې، او دینه بله ګټه څه دشمني ده چې ستا دپاره آخرت تبه او برباد کی او تا همیشه له جهنم ته لاړ شي. دا دقه دشمني ده. وان تعفو وتصفحو وتغفرو، او که چېرته معاف کوئ تاسو خطا د هغوی، وتصفحو او مخ اړوئ، وتغفرو او بخنه کوئ هغوی ته، فإن الله غفور رحيم، يقينا الله بخون كي مهربان دي. يعني هو سيسا شيء دي أغا شيء دي وسيبري دي ما فيك. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، يقينا مالون استاسو أو بچي استاسو امتحان دي. رواية كرازي إمام ترمذي راوله دي، أهل سنن راوله دي، إمام أحمد راوله، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر خطبه کوله، نو حسن او حسین رضی الله عنهما مور تیار کړي او سری کپړې وته چولې، او بیا راولېږل په دې خپل نیکه پسې، هغه خطبه کې ولاړ. نو ماشومانان چې را روانې به چې واړی، نو څه ناشنا مینه پرې سړي راځي، هغوی راولېدو او پاسېدو، راولېدو پاسېدو واړو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ممبر نه راکوشو کت، او غیر اوچت کړو، دواړې ځان سره منبر ته وخېژول، او بیا ووی صدق الله ورسوله انما اموالکم واولادکم فتنه. الله او د الله رسول رښتیا ویلي دي چې مالونه او بچي دا امتحان دی، فتنه ده. وایي ما دې دوو بچو ته مې وکتو، یمشیانی ویعثران، کله به روانو کله به راولېدو، فلم اصبر، نو صبر رانه ونه شو، حتی قطعت حدیثي، تر دې چې ما خپله خطبه پرېکړه او په دوی پسې رالم. ده لوی امتحان دی. نو خیال کوا داسې نه چې د بچو او د ښځې او د مال په محبت کې ګناهګار نشي او ځان تباه نه کړي. والله عنده اجر عظیم، او الله خاص د هغه سره اجر لوی دی. فاتقوا الله ما استطعتم، نو وېرېږئ د الله نه څومره چې طاقت ستاسو، څومره چې طاقت یې. دا قانون دی، دا قاعده ده چې د وس مطابق به د الله بندګي کې، د کمې خبرې چې وس نه وي هغه په تا نشته. خو شریعت د هغې بیان کړی ده، تله تا سره نه ده ګورې، به ته چې زما دا وس هم نشته چې را روان د مازدیګر لمونځ وکړم، طبیعت مې لږ خټه خټه دی، دا پکې بس دیسې طبیعت مې نه خټه دی، بیا ته هم پرېوځه. فاتقوا الله ما استطعتم، دی کې وبیا شریعت ته ګوري چې شریعت کمه کمزورتیا له اعتبار ورکړی، کم عذر له اعتبار ورکړی. او که داسې موږ ته خبره پاتې شوې، بیا خو دا ټول دین به وتوګونو، او دقه به وایو چې فاتقوا الله ما استطعتم. واسمعوا، او واورئ، واطیعوا، او تابعداري وکړئ. ګوره صرف اورېده نه دي کنه، ګنې اورېدو والا ډېر دي، اورېدو والا ډیر دي. والله وي واطيعوا، تابعداري وکړئ، دا لږ دي. یعنې دې خو په غوږونو باندې ډېرو خلکو خبره لګي. وانفقوا، او خرچه وکړئ، دا بیا له دغو نه هم لږ دي.
وأنفقوا وخرجوا كي خيرا لأنفسكم دا بغوري استاسو دا پارا هل هو إذا ما دا پارا غوري دا غورا زان لما لونا نغوالم وستاسو دا پارا بغوري ومن يوق شح نفسه أو سوق چي بچ کري شو دا بخل دا خپل نفسنا زكي چم دقا بخل دا لاسا خرچي نكي گر نو سوق چي دا بخل نبچ شو فأولئك هم المفلحون نو دا کسان هم دوی کامیاب دي إن تقرض الله قرضا حسنا كچرت تاسو قرض ورکي الله ته قرض خيستا يضاعفه لكم دو چند به کی ستاسو د پاره ويغفر لكم او بخنه به درته وکي والله شكور حليم او الله قبلون کې د عمل دې صبرناک دي شكور الله شكور ده د عمل قدر کوي وره يعني کته سروپي ولګي د الله پلار کې الله دا غي بقدري نه کوي وره الله به دنه قبول کی او الله صبر ناک دي د انسانانو دي کوتاهيانو ته وګورو دا غدي صبر ته عالم الغيب والشهاده پوه دي په هر پټ او په ښکارا العزيز الحكيم زور ور دي حكمت نو والدي د سورت په اوله کې دا خبر بیان شو چې د الله لوی بیان شو د الله لوی بیان شو اخره کې الله وی فتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا دا دغه لوی الله خبر ومني څومره چې ستاسو وسی او دغه خبره واوري او عمل پرې وکړي یعنی معنی دا خبر مقصد دا دی چې صرف اسی په تشه په خوله باندې د الله لوی مه بیانوه چې دغه لوی اثرات ستا په دې بدن ښکاره شي او هغه څه دي منل او عمل کول او بیا درې عمل سجی کرو تاسو دوه مزری ایر شو او خرچه کول کچی لوی ذات تی اگر تیویلی سورة الطلاق سورة الطلاق مدنی سورة دولس آیتون ایلی کی او دیتا سورة النساء الصغرى مولکی اوڑکی سورة النساء دیکھ دیکھم دا زنانو احکام تی باعتبار نزول نه نوی سورة تی یو کم سل پا دیکی دا طلاق و مسلی بین شوی دی او دا اللہ پولی او دا خبر پا کی واضح شوی دا چی سوک دا تقوی خیال ساتی کنا او دا اللہ دا پولو رب العالمین دا سڑے کامیابی گورا سورة التغابن پاخر ہے کہ اللہ سوئی چستاسو باز بچی او باز خزی سدی دشمنان دی نو کل نا کل دا دشمنی سے تورسی طلاقو تورسی گر نو سورة التلاق روڑو طلاق باز مسئلی رہتا بیانی دا سورت پدی کی دو رکو گانی دی بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي أي نبي إمام ابن كثير وي خطب النبي صلى الله عليه وسلم أولا تشريفا وتكريما ثم خاطب الأمة الذي نبي تدا آواز كرره دي زد تلاسا يعني خطاب أمت تدا طولته زكاة جيقورا سوي إذا طلقتم النساء كلتي تلاقي كي تاسو خزوي تلاقي كي تاسو نو پیغمبر خو يو دي كنا نو إذا طلقت ندي ولي إذا طلقتم النساء كلاك تلاقوي تاسو خزي فطلقوهن لعدتهن نو تلاق وركي دويتا بمناسب وقت عدت دويكي تفصيل مخي تير شوي دور تلاق ومسري زبيانا بمدادير وقديد خا مناسب وقت کم یو دی چی دا حیز نا پاکی لگو پاکت پاکوالی و تو ہو ریو شی بس دقی یو خبر ہے چی دا حیز نا پاکی ہاں
خاون وسره نی ملاو شوی په دیسی طهر کی بس او په یو ځای باندې یو طلاق ورکی ځکه علماو تقسیم کړی دی د دې طلاقو چې یو طلاق هغې ته سنت ویله کېږي طلاقو سنه او طلاقو بدعه نو سنت طریقه باندې دغه دی چې په داسې وخت کې چې هغه حیز نه پاکی او داسې پاکوالی چې کوروالی پکې نه وي شوی چې کېدی چې کوروالی وشي وروسته بچی جوړ شي عمل جوړ شي دوی به طلاق باندې پښیمانه کېږي نو ځکه شریعت وی دې ټیم کې طلاق مه ورکوه او په یو ځای باندې دا درې او څلور او سل او دا پکې نشتی یو طلاق ورکوه په یو ځای کې بدعت ولا طلاق دکه دی چې حیض کې طلاق ورکول یا په داسې طهر کې چې دا ورسره پکې کوروالی کړی دی درې طلاقه په یو ځای ورکول او حدیث کې داسې راځي چې عبدالله بن عمر په صحیح بخاري کې روایت دی عبدالله بن عمر خپلې ښځې له طلاق ورکړي او هغه حایزه وه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو نو غوسه شو ویلي یراجعها دا ښځه بیا راوله نو هغه طلاق یې واقع نه کړو او وي ځان سره یې وساته چې کله دا پاکه شي او بیا پې حیز راشي او پاکه شي نو که بیا د هغې نه به ته غواړي چې طلاق یې یو طلاق یې کا قبل ان یمسها خو طلاق یې به مخکې د څه نه د مسح کولو نه مسح کول څه مطلب دی مخکې د کوروالي نه فتلك العدة التي امر الله نو دک عدت ته چې الله په قرآن کې ذکر کړی د هغه دا دی فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة او وشماري عدت لرا ښه په طریقې وشماري چې څه زیاتی ونه شي واتقوا الله ربكم او ویریږئ د الله نه چې رب ستاسو دی په دې صورت کې به ځای په ځای د تقوا باس راځي اشاره د دې ته چې کوم کور کې د الله نه یره یي که نه هغه کور نه ورانیږي او که دا مسلې ختمول غواړي هر چا ته څه نه څه مسلې شتي که دا مسلې ختمول غواړي ځان کې تقوا راولي لا تخرجوهن من بيوتهن ما هو باسي دا خزي دا كورونو خبلونا كمي خزي تلاقي شوي خو كمي تلاقي شوي چه اولاني تلاقي او دوامي تلاقي رجعي وتوي ولا يخرجنا او نبو زيدوي بخبلا الا ان يأتين بفاحشة مبينة مگر دا چه راتقو كي پا بحيائيخ كاربانده بحيائي وكرا بد زبانه ده بد تمیزه ده او خاونی ده کور نو باسی بی ویستیش خود کنده دیسی نی نو بیا بده ده عدت لازم ده خاون پا کور که تیره ده یاده که ده مسئله ادین زمون ده خلق ندی خبر خاون غریب لاتک که ده خلی نویسته نی او ده دی رونو بگاڑه را روان کڑی او ماما برا روانی او کاکا برا روانی سکه من خپل جنی بوزو لکس برو که شریعت چې دا ویلی دی چې درې حیزه عدت دی یا درې میاشتې دا دې دپاره دی چې دوی پکې سوچ وکړي او دا ښځه به د خاون په مخ کې زیره ځي او خاون به د ښځې په مخ کې اوړي راوړي نو کیدی شي دوی واپس شي یو بل ته نو دوی ته بوزي نو دښمني څه شي ښه ډېره شي دا خو نه ختمیږي دی هم په غیرت کې راشي هغوی هم په غیرت کې راشي او دا هله کېږي چې کله سړی د الله د دین نه نه یې خبر وتلك حدود الله او دا پولی دا اللہ دی ومن يتعد حدود الله او سوک چی واردو دا پولو دا اللہ نا فقد ظلم نفسه نیقینا دا ظلم کو پزان خپل باندی لا تدری لعل الله يحدث بعد ذلك امرا نپویگی نفس کی دیشی چا اللہ برا پیدا کی ورستو دا دین یوکار ورستو دا سنا دا طلاق نسکار برا پیدا کی یعنی دا جور جاڑی اولار برا پیدا کی کلا چې کله دا په دې کور کې فاذا بلغنا اجلهن نو کله چې نږدې شي دوی نیټې خپلې ته فامسکوهن بمعروف نو وی ساتئ د ځان سره په ښه طریقې سره او فارقوهن بمعروف یا جدا کوي دوی لره په ښه طریقې سره هر څه چې کوي خو په ښه طریقې سره واشهدوا ذوي عدل منکم
او گواهان جوړ کئ دو کسان خاوندان د انصاف ستاسونه که واپس کوي نو څه وکئ دو کسان گواهان کئ دو کسان خو رښتینی عدل وار وړې خبرې خو نه دي کن سبا له غټې مسلې راتلی شي اختلافات راتلی شي کیدی شي دا ښځه وایي چې زه دې خاوند واپس کړی یم او هلته نور خلک دي وارثان او هغوی دا نه غواړي چې دا ښځه دې خاوند ته راواپس شي چې دا تې جدا شوي نو بچې له دې پکې برخه نه وي په میراث کې او دا یو دغ او غریب وایي زه یې راواپس کړم زه یې راواپس کړم خو گواهان نه وي نو شریعت په هر مسله کې فایده ده او حکمت او کیدی شي یو ښځه دروغ وایي چې زه یې واپس کړی یم نو هغې دپاره هم گواهان چې وي نو گواهانو مطالبه به ته کېږي ذلكم واقيموا الشهادة لله او ودروي قويدا لا دبارة ذلكم دا حكم يوعظ به نسيهت كيجي بديسرا من كان يؤمن بالله واليوم الاخر اغا تشاتا تشيريجي تشي ايمان لري بالله وباخرت باند يعني مؤمن بدي باندي سكي عمل كي ومن يتق الله او سوك تويري دو دالانا يجعل له مخرجا الله بوغر زي دل لا رد وتو دا بدي زلو دي كي تي تاكي تقواي الله يد مصيبت نوباس بعض علماء دا ويلي دي ويدا دي مطلب دا دي تي تاك فلا خزة طلاق كرا پا دیسی طریقی سر کم طریقی جی شریعت خوالی دا اللہ بردر پاری اولار پیدا کی لار دسا یعنی بلا کور والا بولا ورکی دا کور دا مسئلی بوتا حل کی او دیس دا غین خب بولا ورکی دا کلا چی کلا دی دا اللہ پا حکم بانی عملو کی قدا خز پر ازگار دا او طلاق شوا اختلافات رالو مزکی اللہ باغیل بی اولار پیدا کی ويرزقه من حيث لا يحتسب او رزق بوركي دت دا اغا زينة چه دي بي گمان نكي الله اكبر دي زينة بالله رزق دركي خدا كلا چه كلا تاكي تقوائي منگا دا رزق صرف پا دي ويزي پوری ترلے او پا سخت مزدوري پوری مترلے او چه دا سحر نا سحر پا طور تيارزي او دا شپی پا طور تيارزي نا دا اسباب دی اسباب صرف بس اصل رابط دا اللہ سر جوڑا که زنکی تقوی راولا ورسر دا اسباب بیا دا اسباب پا حدودو کی ولٹاوا اللہ بدل پراخ و حلال روزی در کی ومن يتوکل علی اللہ او چاچی زن وسپارو پا اللہ باندی فهو حسبوهون واغا اللہ ولکافی دے ان الله بالغ امره يقينا الله رسول کې د خپل کار دی خپل زیتا معنی دا ده چې الله وی چې زستا کافی شوم یعنی ستا هر کار به زه وکم نو الله وی زه ګورای چې کوم خبر وکم به ګورای زیتا رسول چې الله دی کافی شوم هر څه دل کوي قد جعل الله لكل شيء قدرا یقینا ګرځولی دا الله هر شی لره اندازا دې سیمنه چې ست غواړي ها اغبا کیگی نا ہر شی اللہ یو اندازہ یو وقت مقرر کرے واللائی یئسن من المحیض من نسائکم او آغا زنانا چی نا امید شوی دی دا حیزنا دا خزو استاسونا نا امید شوی دی دا عمر دا دیر دو دلاس عمر زیاد شوی دی نو حیز نرازی این ارتبتم کچرت شک کوئی تاسو دا غوی پا عدت کی ذکر چی حیزی چی رازی دا گوی عدد سو دے دری حیزا خوازی ہے دی مسئلہ دی زنانو دا نو کچر تتاسو شکی اللہ وی فعدتهن ثلاثت اشہر نو عدد دوی دری میاشتی دے واللائی لم یحضن او آغا زنانا چی حیزی شوی ندی دا گوی عددم دا گئی دے یعنی لا حیزی ندی را گئی نو سو عدد بتی رئی دری میاشتی وأولات الأحمال أو حمل والا زنانا أجلوهن نيتا داغوي أي يضعن حملهن دادا چي وزيگي حمل خبل داكا خاوني مري أو كتلاقو داغي چي ما شم پیدا شو
نو ددي عدت ختم شو وسعك خاوني مر له سلور ميشت ولا سرزونا خبره واوري ده او كاي كده نشو او كيو رزوا او دغش عند الطلاق مثلا ومن يتق الله او اغسك تويرد دلانا يجعل له من امره يسرا وبقر زيد دلر دكار دنا سانتيا كارونا بولا سانك ذلك امر الله انزله اليكم دا حكم دا الله دي نازل كري دي تاسوتا ومن يتق الله او سوك تويرد دلانا يكفر عنه سيئاته وبري جيدا غنا قناون داغا ويعظم له اجرا او لوي بكي أغلر أجر يعني دير بكي أغلر أجر أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم وسويدو لرا فأغا زيكي تيوسيقي تاسو دا طاقت ستاسونا دا أغا خزي دي چه طلاق دي وركو نوسي زان سرپاتي کا عدت بتا سر تيري خو الله وی کم زی که چی اوسیگی آلت دی اوسیگی سنگ چی ستا طاقت تی دانه چی دوی لبا خاص زی گوری و خرچی بکی و نا چی سنگ ستا جون دی قشن ولا تضاروهن لتضیقو علیهن او زرر مور کوی دوی تا دید پار چی تنگ سیارا و لی تاسو پا دوی باندی یعنی دانه چی پا قصی تنگی چی داد دی کور نسی چی دی کور نوزی دی سی مکو یا تانه طلاق والی نو چی تی دا مهر و دا مال واپس والی نا دی سی بنک وإن كنا أولات حمل أو كترت إيدي حمل ولا فأنفقوا عليهن نخرجك ويبا دوي باندي حتى يضعن حملهن ترديش وزيك حمل خبل لدينا كم يزن أنا مرادي خبرة تلاق روانا وده خبرة مخكم بيان شو الله إذا كورنا مو باسي او ویدی او خرچه پی کوئی ای کرانی لی نو دل تیسلی جی کر کئی بارک اللہ فی اللہ استا علم کی خبر کتوا چی دا آغا خز دا اصل کی آغا خز چی دریم طلاق و لور کی طلاق بائین ناغی بانی دا آغی پا خاون دا حق نیشتی چی کور کی بولا زیور کی او خرچه باور کی إلا دا چی پا خیٹ باندی ما شومی إلا دا چی پا خیٹ باندی ما شومی نو خاون با پی خرچه کئی تر دی چی ما شوم پیداش تکی چی ما شوم دا چا دی ما شوم دا سڑی دی فا این اردعن لکم نو کچر تا پی ورکی بچو تا ستاسو دا پارا یعنی دقا ما شوم تا کچر تا اس پیداشو نو کدی ما شمل پیوم دی ورکلو فآتوهن اجورهن نو ورکی اگوی تا مزدوری دا اگوی دلیل لیچی اصل دا بچه دا چا دی دا پلار دی گوری خوا یعنی مور لبولا مزدوری ورکی جی پی ورکلی دی و اتمیرو بینکم بمعروف او مشوری کوی پا منس بلکی پا خطری قیسرا یو بل سر بکی مشوری کوی دا ما شم مسئله دا دا غیر تربیت مسئله دا او خیاران مور پلار چی کن دا گوی دا نخیاده که دوی دیسی کینی وقت پا وقت دیو بل سر دا خز خواهر سر پارا خفل گفش پا پارا دا بچو دا تربیت پا بارکی اخز وقت دوی پلانی تک کنه لگ دا بسکی گیر دیو رو پلانی تک کنه اکثر گو بدقا دا دوی دا مینی محبت کی سیره وانی دیو او تیلیپون باو کی ردیزی نا یو لس گنٹی بولی گئے پلس گنٹو کی دا بچی را تربیت خبر نیشت خوطا چرتوی اوزا چرتو موتا اوزا بمڑش موتا بمڑش رابش او کنا جنازه کی اومی ولاده او کتاگا کی اومی پرید دا جنازی او دارسا تیس رو بیا گورو اللہ بخیر کی خوص چی سبقا مختی آغا حل کول غواری ادا بچو تربیت او خیاران مور پلار اگوی سر غم دا سی غم دا تربیت دا بچو دے نو کینی دیل وخور کئی او یو بلن تپوس کئی یو بلن مشورا لی خز خاون تا وی چی دیسی دیسی مسئلہ دا سو کو خاون خزی تا وی استاس خیال دی و این تا عاصرتم او کچر تا سختی کوی تاسو یو بل سرا یعنی خبرم نبرابری فستردعو له اخرى نو زرد چی پی باور کی دتا بل خزا یو ربل سکرا ولی لینفق ذو سعت من سعته
خرچ دیو کی خاوند پراخی دا پراخی خپلینا یعنی اللہ وی کنے چیلی خزی تا حق داگی ورکا کلا چی کلا پی ورکی نو سمر خرچا بکے اللہ وی دا خپل اس مطابق ورکا پا دی خز بانے بخرچا کے دا اس مطابق او دغشان پا دی ما شم بخرچا کے سمر دا اس مطابق ومن قدر علیه رزقه او اغا سوک چی تنگ شوی دے پا اغا باندی رزق دا اغا غریب دے فلیونفق مما آتاه اللہ نو خرچ دی کی دا غین چی ورکڑی دتا اللہ اغا لگ دی ورکی خیر ابل خو پراخ دے پراختیان دے ولگی دے غریب دے لگ دے ولگی لا یکلف اللہ نفسا الا ما آتاها تکلیف نورکی اللہ یو نفس تا مگر پہاگا اندازہ چی طاقتی ورکڑے دے دت سیجعل اللہ بعد عسر یسرا زرد چی وہ بگرزی اللہ ورستو دے تنگسیانا سانتیا دا گورے اعلان دا اللہ را طرف نہ دیکھا ورستو دے تنگسیانا بسر ازی سانتیا مخب پکے گی هر سخت چی دا هر غم چی دی پس راحت را روانت و دا پولی دا اللہ بیان شوی دا بمانی چاچی ندا منلی دا غوی انجام اللہ بیانی وکعی من قریا او دیر دا کلو والونا عتت عن امر ربها نافرمانی اکر دا حکم دا رب خفل و رسلیه او دا رسولانو دا غا فحاسبناها حسابا شدیدا نو حسابو کمان دا غوی سر حساب سخت وعذبناها عذاب النكرة أو عذاب وركو من أغويت عذاب ناشنا فذاقت وبال أمرها نوسك لأغوي سزاد كارخبل وكان عاقبة أمرها خسرة أو أنجام دكار دأغوي تاوان سرب تاواني كلو أعد الله لهم عذابا شديدا تيار كرد الله أغوي لرا عذاب سخت فاتقوا الله يا أولي الألباب نويري قيد اللانا اي عقل والو الذين آمنوا اغا كسانچ ايماني راوريد ان اللو عبرت والي زكي عقل والو قد انزل الله اليكم ذكرا يقينا را لقل دي اللا تاسو تا ذكر يعني نسيحت ياداش اغا سي شي دي رسولا چي رسول دي يتلو عليكم آيات الله الولي بتاسو بان دي آياتون دا الله مبينات وزاحت كونكي ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات دي ده پارا چه اوباسي اللاغ كسان چه ايمان را ولد وعملون اكري دينيك من الظلمات الى النور ده تيرون رناتا ومن يؤمن بالله او چه ايمان را ولد بالله بانده ويعمل صالحا وعملي وكونيك يدخله جنات ورنن باسي بده جنتا تجري من تحتها الانهار چی بایی گی بلان دی داغی نوالی خالدین فیها ابدا ہمیشہ بایی پاگی که ہمیشہ قد احسن اللہ لہو رزقا یقینا اللہ خیست کرد دی دلر رزق سمت لب دی دی رو پا جنت کی دقی جواب دوم رو پیتا سوگلی شوی جیر گو رسو یعنی باس تا جنت نو روان او یا اللہ بولا خیست رزق ورکی او تا سوچ کی شوی جا خیست رزق وگر اسی ہر سچی جنت کی تھی در طول بگیدن نرالو گئی اللہ الذی خلق سبع سماوات اللہ غزات تا چی پیدا کری دیو آسمانونا ومین الارض مثل هن او دا زمکینا پشان داغی یعنی زمک هم او زمکی تھی او دا حدیث کی مراغلی دی فصحيحينك حديثة من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أراضين چاچ يوليش زمكا وظلم سروني و اللا بغالتا ووانا زمكي اچ او پسي بخاري كي ده ده آغا سلي قصه ده آغا چه اللا پس مكا ورننويستو تكبوري کرو خصف به الى سبع أراضين اللا ورننويستو بده ووانا زمكو بانده يتنزل الأمر بينهن نازليك حكم داغا پا منز دا دي اسمانونو كي فيسلي دا الله لتعلمو دي دا پارا جتا سو پوشي أن الله على كل شيء قدير چي بيشك الله پا هر شبان دي قادر دي وأن الله قد أحاط بكل شيء علما أو يقينا الله را گير کرده هر شيء پا علم خفل كي
د سورت پاوله کې شروع شي او د سنه د طلاق مسلې الله بیانوري په اخره کې وی چې وان الله قد احاط بكل شيء علما الله هر څه په خپل علم کې راګیر کړی دی. معنا دا چې دا کمی خبرې چې ما وکړه الله وی سوکی منی سوکی نمنی دا ټول ما ته معلوم دی. سورت التحریم تحریم و تبدی وی ځکه چې دی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه قصه ده چې هغه په ځان باندې یو حلال شی حرام کړو او دی ته سورت لم تحرم هم ویل کیږي او دی ته دې دریم نوم دی سورت النبی ځکه چې دی کې نبی نوم راغلی دی. په دې کې اصل کې الله تربیت کړی دی د نبوت د کور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو تربیت پکې شوی دی چې د ټولو خلکو د پاره نمونه شي. نو ځکه پکې الله وایي چې تاسو ګورئ د خپلو بچو او د خپل اهل خیال وساتي د ور نه بچ کی. دغه دولس آیتونه دي مدني دي او په اعتبار نزول یوسل و نمبر سورت دی. ګوره مخکې چې کوم سورت تیر شو څه نومیې دی څه مسلې پکې وي د طلاق او هغه مسلې چې د عام امت د پاره دي د ښځې او خاوند منځ کې راځي اوس هغه مسله ذکر کیږي چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه د بیبیانو په منځ کې ده. دا اوس خاص مسله بیانیږي او په دې کې دوه رکوګانې دي. په دې صورت کې یو لوی مقصد دام دی چې ښځه به د خاوند د حقوقو پابندي کوي. اول په شان نزول ځان پوه کوي. د دې په شان نزول کې دا اولنی آیتونه چې دي د دې په شان نزول کې دوه اسباب بیانیږي. یوه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د خپلې وینځې ماریا القبطیه چې دا د ابراهیم مور وه د دې سره به د دې سره یو ورځ میلاو شو د حفصه رضی الله عنها په کوټه کې. نو حفصه دې دلاسې ډېره غوسه شوه خپه شوه او ښځو کې دا خبره طبیعي ده دا د هغوی فطرت دی دا خو د هغې په کوټه کې دننه دی خو ښځې زړه ټق کوي چاودي لرې چې ته خاوند خپل ویني او د هغه ښځې حلال یې د هغه دپاره ورسره هسې خبرې کوي نو په دې غریبو باندې تکلیف تیریږي. نو هغه خپه شو نو راغله پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې وی یا رسول الله نو زما په ورځ کې او زما په کوټه کې او زما په طلایي کې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه راضي کوله وی الا ترضین ان احرمها ته په دې راضي کیږي نه زه به دا حرامه کړم په ځان باندې کې. هغې ورته ولې نه راضي کیږم په ځان یې حرامه کړه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا زما دپاره حرامه شو خو ته وی حفصې چا ته ونه وی ګورې بس دا خبره زما ستا منځ کې شو. دویمه قصه چې دې کې کومه بیانیږي هغه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د زینب بنت جحش کور ته تو د مازیګری ټیم کې هغې بوله شربت د ګبین جوړو ګبین به پیسکل. نو عائشه او حفصه رضی الله عنهما چې دوی ملګرتیا وه دګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانې دوه ټولګو کې تقسیم شوې. نو دوی له به په دې باندې غیرت ورته چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر مازیګر هلته ځي او دا ګبین څکي. نو دوی اتفاق وکړو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ خواله راشي که نه نو زه به ورته هم دا ویم ته به ورته هم وایي یا رسول الله ستاسو د خولې نه خو د مغافیر بین نه دی روان. مغافیر دا داسې ونه ده چې د دې ډېر تیز بینو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بدې شو انتهایی چې د هغه نه دې بدبوی لاړه شي سخت هغه په خوشبو باندې مین سړی او دغه بوټی مغافیر د دې به بینو. نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغی د حفصې خواته وی رسول الله مغافیر پڑھ دی او نه مغافیر خو نو اهو گبینو وی بین دی رازی دی خلینه بیا ته عائشی وی
يا رسول الله مغافر ونا مغافر ما ندو خلص ده وجبين دي زي كده مغافر وبنت رزي ده جبين بس بزام بني حرام كما بيبين أخرى نو حلال شيء بزام بندي حرام كو الله ده يتونا نازلك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي أي نبي لما تحرم ما أحل الله لك ولي حرامي أغسج حلال كري دي الله تعالى قرد البيغمبر سلم ده اختيار نشتي تبتغي مرضات أزواجك لتيت رزاد ببيان وخبلو والله غفور رحيم أو الله بخون كي رحم كون كيدي قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم يقينا مقرر كري دي الله تعالى برانستل ده قسمون استاسو سنگ با قسم پرانزی کفاره ورکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قسم خوڑا ده قسم دیکن بس کفاره ورکا لکه اس تا قسم اخری چیزا با دا پلانی سر خبری نکم دا خود شریعت خلاب کار کی نسی جلو کا قسم پرانزا ماتی کا نبی آبا سکی بس ماتی کا ورزا کفارہ بورکے واللہ مولاکم اواللہ دوستا سودے ذکر کوئی خبر آسان اکڑا وہو العلیم الحکیم وغپوہ حکمتون والد وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا او کل چی پٹا اکڑا پیغمبر باز بی بیانو خپلو تا یو خبرہ چا تے اکڑا دا پٹا خبرہ حفصیتا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ نو هر کل چی خبر ورکو آغی پا آغی سرا چا تے خبر ورکو عائشیتا رضی اللہ عنہما وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ او خبر کو اللہ پیغمبر پا آغی باندی دا ناشنا دا نبوت پا کور کی دا قیسر آگلی آغلالا عائشیتا ہوئی خبر خونے ماری پزان حرام اکڑا او ویچزا با گبین نس کم گبین حرام شو او دا خزی دا خبری ولی کئی در تمزی کرکا شکر دے چیزا مونگ دا زلون صحابه کرامو تاو دیو چطو خلکو تا صفا دی واللہ که زرب برابر دون پزرکی اگوی تا سرازی دا دی مونگ تا احساش تی تاکی چی چا چیم خزی سر جون تیر کردی وادی یا اگر پا دی پویگی بیچی دو دری خزی سلوری اگر پا خب پویگی دا خزی دا قسم خبری لازم دی خپل بند تا او رئی چیو گر پا ما سم رمائین دی نو تیو گر ماریا پزان حرام مکڑا زما دلاس او گبین حرام گزر کی جا خودو اتفاق کڑا نو اللہ خبر کو پیغمبر عرف بعضه و اعرض عن بعض نو پیغمبر اخو و باز اگر خبر او مخیوارو دا بازینا اچت اخلاق دا پیغمبر بیانی نو طول خبری اگوی تو نکڑا بازی ورطوکڑا بازی پریخ ہو دا دی درون سڑے ہو دا درون سڑے پا حق می خو غریب خپل خبر طولم نکی او ندا مخامق سڑے پورا ملامتا کی زمڑوی نور بستے زا دی دلے میگا نا تو تا داو تو دا امانا پریدا زا بس دار درنو خلکو زوز پریدا سڑے کورا پورا ہو مزغلا وابستے نو یہ خبر دیوکڑا پورا شو دادا اوچھے تو خلقی اوچھے پس پک سڑی ہو رہا لی اوچھے بیادا بانی زورا ہو رو بیارا شکتاو دیگی چھے ستا پا بارک اعلان پا خبرونو کی ورنے کی نصیب دا گا پاچی سوڑے سوڑے با دیگی تا چی کڑیو تا چی سیدہ ما کڑیو غلطیو شو نا تا چی کڑیو تا چی کڑیو بس دیکھا نا نبی چی بیٹک کے سجی کی ملو اتا چی گور نو که غم خواد اتا چی گور دا دا سپک سڑی کار بس دی غلطی زمان ہو شو تا ما تیو پیر رایا دکڑا و خبر اسا شو ختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول خبرم ہونا کڑا سیو تو کڑا سی پری خودا فلما نبعہا بیہی نو ہر کل چی پیغمبر خبر ورکو آگیتا پا خبر سرا قالتوی آگی من انبعک هادا چا خبر در کرده تا تا دی قال اوی آغا نبعنی العلیم الخبیر خبر را کرده ما تا پوها خبردار ذات انت توبا الاللہ کچر تا توبو باسی تا سدوانو کچر تا توبو باسی تا سدوانا اللہ تا اللہ تا وپشی فقد سغت قلوبکوما نو یقینا
مایل شوی دی زرون استاسو ستا اغا ستا چی اغا مناسب نو اغی تا مایل شیو کن وَإِن تَظَاهَرَا عَلَيْهِ او کچر تتاسو دی یو بالمرست کوئی دی پا خلاف اللہ سمرا غیرت کی بخفل پیغمبر من کتاسو ڈل جوڑا وی نواؤ ری فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَا نُيَقِينًا اللَّهَ مَلْغَرِ دَدَدِي وجبريل او جبريل علیہ السلام وصالح المؤمنين او نیکان مؤمنان دا طول دا دسر اولاد دینا دا بسو کئی تاسو اللہ و سرده جبریل و سرده نیکان مومنان و سرده نیکان مومنان سوکتی نو باز سلفون نقل دی چه ابو بکر صدیق و عمر بن خطاب نو چرا دم رغت خلق و سرده نو سبو کی تسود والملائکة بعد ذلك ظهیر او ملائک رسط دا دینا مددگار دی بیا طول ملائک عسا ربه امید دی چه رب دا دبا ان طلق کنا کچرت تلاقی کی دیتاسو اي يبدله فبدل كي بور كي دتا ازواجا ببياني خيرا غرا من كنا ستاسنا مسلمات مسلمانان بي مؤمنات ايمان لرون كي قانتات تابداري كون كي تائبات توبويستون كي عابدات بندگي كون كي سائحات روجين ون كي ثيبات وابكارا كوند او جنكي الله خود اسم كوليش اور اللہ پر پیغمبر سمرا مئین تھی زب اور گرے وہ استاد سنا غورا خزی ورکا غوری کڑی مانا چی دوی نا غورا نوی خدا اللہ یا رولی تربیتی ورکا ہوگا نا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی دا اللہ بندگانی نی نو تربیت بنا ورکی اللہ خپل پیغمبر لتربیت ورکی دیزی کی وی تولی حرامی آغسا چی آغا حلال دی نو دا آغا بی بیان لکھو تربیت ورکی کن نو غورا نوی دا دوینا زکر کوئی غورا نو بی اللہ اقا غورا بی بیانی دی پیغمبر لور کول نو سلا مؤمنانو تاوی یا ایوها الذین آمنو اے ایمان والو دا آیت گورا واوری وواوری قو انفسکم و اہلیکم نارا بچ کئی زانون اخپل او اہل اخپل دا وورنا دا محبت تا اخپل اہل او عیال مور پلار سرچی دا وورنا بچ کئی معمولی ورنه ده وقودها الناس والحجاره خشاک دا غیب خلقی و کانی علیها ملائکت غلاظ شداد پا غیبان دی دیسی ملائک دی چی سخت طبیعت والا طاقت وردی لا یعصون اللہ ما امرهم نافرمانی نکی دا اللہ ندا اغ کار چی دوی تے حکم کرے دے ویفعلون ما یؤمرون او کی دوی اغ سچی دوی تے حکم کیی لدي ورنا خبل أهل وعيال سكا بجكا يا أيها الذين كفروا اي كافرانو لا تعتذروا اليوم باني مكوين نورز زكا شيرا جهنم تذكروا شو دور نور تبا خلق كلزي جهنم تا قيامت بورز نو الله تا قيامت باسكي جي قيامت بورز بالله كافران توي جي باني مجوڑا وي گوري اللہ تو سرس ظلم ندے کرے انما تجزون ما کنتم تعملون یقینا بدل در کرے کی اتاسو تداغ عملونو چی تاسو اکوئی اللہ سے زیادہ خونے دے کرے گنا کنا یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو توبو الاللہ وپشی اللہ تا یا توبو باسی اللہ تا توبتا نصوحا توب اخلاص والا اخلاص والا خواہ پا دی که سو شرطو نیچا تیاد دی یو کس یو بمات بین اخلاص با بکی دی گناہ تو بینو پس کی پا دی باب خیمانی طول عمر دا وخنا مخ کی قبل ایدو دا وخنا مخ کی اور قبل ایدو وخ کل ختمی گی چی کل دا روح مریت ورسی دا ہر انسان دا پارا دا وقت ہے او عام و خلقو دا پارا چی نور کرے دا مغرب نروخی چی نو اللہ ویدی سے توبہ و باسے عسا ربکم امید دے دا رب ستاسونا ایو کفر عنکم سیئاتکم چی وبری جی ستاسونا گناون ستاسو ویدخلکم جنات او داخل بکی تاسو لر جنتونو تا تجری من تحتها الانہار چی بیگی بلان دی دا غین ولی
يوم لا يخزي الله النبي فاغ ورز چنب شرمي الله پیغمبر لرا والذين آمنوا معه او اغا کسان چه ايمان را ولده دا غسر الله نشر ميدوي نورهم يسعى بين ايديهم وبأيمانهم رنا دا دوي با من دوي مخي دا دوي تا و خي طرفونو دا دوي تا اي رنا باس کل شهر پرون شهر سورة الحديد کی زين كم رازي رنا گنا پرون باش شهر يقولون ربنا ويبدو ايربا زمن اتمم لنا نورنا فرك من لرا رنا زمن چه من پولیسیرات بانی وار او خدیر رنا راک واغفر لنا و بخنو کمنتا انك على كل شيء قدير يقين انت پا هر شي باندی قادر يه ما زگر با دن هم آیتنا شروکو وصل الله وسلم على نبينا محمد